Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Gran Katunko, Mashriq Forum Program Ke Staso Korba, Syed Shabir Shah, Yuzar Bia, Staso Khidmat Ke Hazir De, Zamung Nanani, Chikam Program De, Aitam Gurarasi De Liu, Union Council Nothia Jadeed. Kamung Khabar Oku, Union Council Nothia Jadeed, Subai Assembly PK 75, Pinza Vyam, The National Assembly NA 30, Dizena, The Pakistan Tariqan Saf, Arbab Sher Ali. The National Assembly seat gatale de, but it's yad votu no margin sara, the seat gatale de, Omdakashan, the Subai Samle Khabarukuno, Malak Wajidullah Seb, Dizena, Subai Samle, member Muntakhib Shavede. The Union Council, Nothia Jadeed Khabaruku, Nobaldiatin the Khabatoke, the Dizhe Khalko, Etimad Izhar Kade, district member, Said Zahir, educate bande, opposition leader Humde, Zelei Samle. Nothia Jadeed khabaro ku Nothia Kadim gumung yo nanna panchim yashtema ke program kado khonan da khalko israr bande mung da residiliu Nothia Nothia Jadeed ta da ze khalak pagan tadad ke diwakh maujood thi issues ziyat thi kamung khabaro ku de ze ke safa ubo nishtwale jaraim bharmar de sarasara balashmir masali di da zae khalak bawai سمرا بلدیاتی کارونه دیزی کی شوی دی سمرا ترقیاتی کارونه دیزی کی شوی دی سمرا سفر شوی دی دا خلق راغلم دیزی کے خلق کو ډیر خبر یو کہ کوشش بدا کو چ اس دینا کیمرے سترګه د مشق ټیلی ویژن په شیشه باندې دی خپل دارودات خپل چکم درد دے دا بیان کی پہلا زی دا تاسو ټوله ته هر کله وایو تاسو په ګڼ تعداد کې دیزی تراغه افیشلز کې هم مونږ ټوله خبر کړي خو فلحال افیشلز کې سوک ندی را رسیدلې کوشش بدا کو چې هغه پروگرام کې زمون د پروگرام برخشي ټولو نومبه د علاقې منتخب ډیسټریکټ ممبر سید ظاهر اډوکیټ سره خبره کوو سید صاحب ډیر مننه منتخب ډیسټریکټ ممبر یې دې سره سره د ضلع کونسل کې اپوزیشن لیډر هم یې سب الغواړه به علاقې حواله سره علاقې سمرستون سر مخ ده بسم الله الرحمن الرحیم شبیر شاہ صاحب زستا سو د مشرق ٹی وی ډیر زیات شکریہ دا کوم صحیح چې پټول په خبر کې تاسو دا یو پروگرام شروع کړی دی او دې سره ماشاءالله الله حکام ہوتا دا مسائل پته لګی چې په کم یو سی کې سم مسلې دی جی صحیح زما جی الحمدللہ دې یو سی کې زما دا دریم ځل دی جی دوه ځله ناظم او اوس په حیثیت ډیسټریکټ ممبر تاسو ته مخاطب يم جی زما دا یو سی چې کم دا 27000 ووټر لیست باندې دی جی او کم از کم 1.5 لاکھ افراد زما په دی یونین کونسل کې اوسېږي جی خو زما د ډبلیو ایس ایس پی الله حکام نه جی دا یو مطالبه ده چې تاسو په 1.5 لاکھ کورونو باندې صرف 45 کسان صفائی د پاره دي چې هغه بالکل کم دي نو که زموږ د ډبلیو ایس ایس پی دا مشران کم از کم یو 20-25 کسان موږ له نور راکي نو زما په دی یو سی کې به نه ډیرانی نه به پکې ګندي وجه څه دی سید صاحب ډبلیو ایس ایس پی خو زون بی کې زیاتره پر هغه وایي چې موږ خپل بزاد خود خپل فنڈونه نم تبدیل کړی دی ډیسټریکټ ممبر بلدیاتی نمائندگان ول احساس په علاقه کې اوسه پر تبدیل نشو په علاقه کې چې ډیر لک شوی دی په پونه لک مطلب دا چې شوی دی خو ډیر پاتې دی اغه اغه علاقې پاتې دي سر جالت دا وبو په پونه لک دی چې کله دا ټیوبل بند شنو اغه سکین کې اغه غندو بچ کمی دی اغه خلک پس کلو باندې مجبور دي ناظمین هم لګیا دي خپل خدمت کوي جی او ډیسټریکټ ممبران ټاون ممبران خپل خپل ذکر دي خدا زمو تاسو فنڈونه نشته چې کم ډبلیو ایس ایس پی سره دي په عربونو روپو فنډ دي ډبلیو ایس ایس پی راځي که تاسو د ډبلیو ایس ایس پی د افسرانو ګوري جی دي ته کم از کم د 1 لاکھ او 2 لاکھ نه باو د دې تنخواګانې دي خو پراګرس د دې بالکل ناکام دي دي مخکې دا یو وعده کړی و چې موږ به د پیښور نه د ګلونو خار جوړو خو ډیر افسوس سره ویم تاسو زی په زی وګورئ د دې ډبلیو ایس ایس پی دا نظام تاسو وګورئ مطلب دا دی چې زیات خراب دی پراګرس داسې ښه نه دی چې موږ د دې تعریفونو وکړو زما په دې علاقې کې جی د میخو باړ دی او د دې چې کومه ګندګي دی دادی په دې نالو کې غورځي اچھا زما خو د حکومت ته ضلع حکومت ته دا خواسته ما په اسمبلی کې جی او قراردادم پاس کړو چې د خاریې علاقې نه قانونن هم تاسو دا میخو باړ دلته نشي ساتلی ځکه دې نه ټول وایرس ګندګي جراثیم پیلاویږي او دا عوام په دې باندې متاثر کیږي نو ډبلیو ایس ایس پی ته او ضلع انتظامیې ته زما دا ریکوست دی چې دا سمره په خاور کې په خاریه کې دا بار دي دا فوري تور سره دا سې لا کوته منتقل شي چې تل تک دا عوامو مطلب دا چې تکلیفات ني او د دې د وجه زموږ دا نالې چې کمی دي دا ټوله ګندګي هم د دې د وجه ډیره زیاته ده
زمون سویپر سٹاف سینیٹیشن سٹاف پنالو صفاکول باندې هم ستړي شو خو مون عوام پخپل هم ټیک نه صحیح مون چې څنګه غوړو ناله کې غورځو صحیح لکه دا تعلیم کمې دی اویرنس کمې دی صحیح مونږ دا پکار دي چې مطلب دا دی چې پخپل هم دی راکې کې صفای د پاره خپل هم بندوبست وکړو او په دې باره کې زمونږ جی دا تقریبا دریم کال دی چې په علاقو کې سویګیس نه راځي صحیح بالکل ماشومان زنانا په یو عذاب کې مبتلا یو سویګیس محکمې ته بار حال مونږ ریکویسټونه کړي دي احتجاج پر روډونو باندې مونږ کړي دي شبیر شاہ صاحب تاسو پخپل هم موجود وای چې مونږ ټیرونه سوزولې چې خدای لپاره په دې جمعي کې خو لکه چې مونږ ملمرا شي مونږ ته چې وسط نشو کولی ځکه چې هلته کې ګیس نی صحیح دا ګیس محکمه چې کومه ده دا خو لازمي خبره چې وفاقي سبجیکټ دی خو ستاسو په آواز سره زمونږ د آواز دی منتخب دا جی ایم تا سوئی گیس چې کوم جی ایم دی چې نو ته جدید لپاره تاسو مهرباني کوئ یو سپیشل پیپ راولې چې دا خلک تاسو چې پیپونه دومره تبدیل کړی او زمونږ پیپونه تبدیل کوو افتتاح اور تم ولاړ وې سب د باغیم ولاړ وسو شو غږه پي هغه کې سیاسي دغه شو جی هر چا خپل سیاسي دغه کولو چیرې مطلب دا چې زه په سیاست په کولو سیاست په هم پی ٹی آی کړي له هم عوامي نشته یعنی د ایز ایم پی ایم ان ای تاسو یاد وې بالکل جی ها د سیاست شو جی درې کال مخکې موږ اپلیکیشنز کړو دا کنټراکټر موږ سره ناشته خو چونکه زمونږه ګورنمنت عوامي نشل پارټي ختم شو پی ٹی آی حکومت پیرالو تاسو جی کا ګیس یو میټر په کور کې لګوي نو یو کال کې دا غیر پروسس پوره کیږي او دی په تیار لاله او بس افتتاح یو کدا نه ګوري چیرې دی دا بنیاد چا خو دا دی دا محنت چا کړی دی لکه هر سړی راځي زبانی جمع خرچ پل دغه کوي سر نو په دې وجه باندې اوس پورې زمونږ علاقو ته دا ګیس نه دی راغلی په اوړي کې زمونږ ګیس نه صحیح ٹھیک شو سعید صاحب ڈیرا من اجمل اخونزادہ صاحب سر بخبر کوم اجمل صاحب تاسو تعلق ہم پاکستان تحریک انصاف سر دے تاسو روان ہم یہ چڑھتا سول غواڑے و مشر یہ علاقے مسلو نم لکھ خبر کیا اجمل صاحب ڈیرا مہربانی شکریہ دا مشرق ٹی وی او تاسو دا ٹول ٹیم چونکہ زلگ بیمار ہم یما جی بھی او ز دا زړه دا کومه سارا تاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو دونا زمون په علاقې یو رحم غونډه وکړو او کلو کچره تا تاسو آغاز وکړو چې دې کې دا عوامو مسائل شامل دي زما دا روز خبرې چې وکي دا پخپل ځای ټیک دي خو دې کې خوش تا دي ته پیسې ته یو مشر تا عوامو اوټ درکړي دي دا سی کم زیدی چې تا خبره نه وری تا خبره نه منل لیکيږي پیپونه راغ ارس راغ او هغه تک کم زې کې دی لګول هغه زې او خایا په کوسو کې لسکا لپس زما کوسا یو نا معلومه ناظم دې ک سو اتا غړم نوم نشم اغسته هو شپک کسان دا وې کې چې ز کوسا جوړو ما فلان کې ما ته زیات ضرورت د اوبو دی اوبنيسته صفه اوبو لپاره ما جهاد کړی دی ما ډیره حل زر کړی دی چا زما خبر نه اوریدلې څنګه چې تاسو ما مخکې دا خبره وکړه چې زه هسپتال ته مې مریض بوتلو نو ما دا وی چې ټول ما شومان د ستنه لګوا دا زما بس کې نه و کنه هغه ټیم کې په 2000 روپیا ستر ما دا به راکولا نو نن په هر ګور کې دا تور زیڑی او دا مختلف بیمارے دا ما دا دا اوبو مسئلہ دی نا حل کا دا دا حکومت کا سر دے دا ساسو کا سر دے چھ تاسو خلقو نا ووٹ والے او شنبا غونا ورتا ہو خواہے او حکومت تاسو دا فنڈو نا رکھی اخون زیادہ صاحب یہ خبر رکھا نا دیکھو سر ڈسٹرکٹ ممبر دے عارف یوسف صاحب ستاسو ایم پی اے ہو نیشنل اسمبلی باندے انجینئر حامد الحق صاحب وہ ولی دی ولی پاملرنه دې کړه چې 90% پایپونه په وینو کې پراته دي دا خو د دې هم فرض جوړیږي د دې هم فندو نشته دي کړه جی مې اشتې کې ما غنډه لاره پته لګا س کسان هغه په پیسو پیدا ک هغه نه اله شو په لاور کې خان په سټیټ باندې تقریر کو چې دا شل کسا یا دویش کسا چې هغه کې زنانم شامل وي هغه ختم شوي هغه ختم شوي هغه قصور داغي وو خو د دېم قصور دی چې دا محلینا عوامونا اوټ والی او هغه پس وادو باز والی او دی بیا اعمال حال ما بخپل سترګو کته چې دا بي پونم راغ ارس راغ هغه دبليو اس اس پی دی کسو کړي هغه چې دا هغه باندې بلیم لګی تاسو هغه شی کمزه کیو لا ګولو
ماته دا وخای تا د یو ټوبل ساده ان پی ګورنمنټو په چارخانه روډ د ټوبل د جج بنگل نه یوړو حالت دی ولا کولو ما ز زمارو ر ز تا سره اختلاف نه ساتم خدا عوامو خبره چې راځي حق سچ په خبره کوم تا غ چارخانه روډ د ټوبل ولا کولو کله چې پاټه خپلو کسان لکار کی عوام پری دی نو بیا عوام ہوتا پکار دی چاہے صورتحال سدیا خونزادہ سے صورتحال علاقہ کے دس صفا ابو سے صورتحال نے واقعی دا سمر پرسنٹ پہ پونا پر ویڑوں کی اسا پورے پراتے دی بالکل ذرا کار پکی نہیں شوی چتر تا تور زیاڑی دی دل تا تو بیل نشتا دی دل تا پی پونا پنالو کی دی زما خو زرم شو دولو ما خو پینزا کالا خپل بجے باند خرچاو کرا کم کم دفتر ہوگا وزیر آلہ لپکی صاحب چی عارف یوسف دا زمون خبر نه راوړې پرنس خټک ته اغم نه راوړې دلې ناظم اله لا ذکرې ته بادر کلی ته سو زره لاړه ما وې ما پورې ولټا خان دا وکا وې یار دا بریسونو خو زتا تنگ شو ما نو ما تنگي کې محمد اسم خان ما خو ډېر راغ کړو ډېر مینا می دا سره کړو چې رحمان بابا په دغه کې راځي خو افسوس دا چې تاسو هغه فندونه په ماری کې ولا ګولا اتل لسلک روپیا کا مرکز ورکړې وي نو هغه باندې ګډانو غوغه خوړلې دا خو دا غریب دا عوامو د صحیح سم ته هغه پروګرام کې هغه پروګرام کې صحیح سم ته واسه وي سم ته لوم ما خدیم ته لوم زه دې دا پاره ته لوم ما چې دا مشران کیسا دا دې یو یو دا سم ته سم ته لوم ما پروګرام کې نو زه میډیا کې کم کار نشي کولای هغه زم کو خدا دا میډیا چې کم کار نه کوي هغه زه کوم هغه خبر ټول نه ډمبه ما اوچت کړو صحیح سم یو گھنٹہ لگاتار ما دی باقاعدہ آپریشن کرو پا گئی شبان دے جی نو تاسو چی آپریشن کرو خو ما خو نہ کرتے لگا خیر بیل صحیح سب گوارا دے دا عوامو زب بلکی دا پی کے پچھتر دا تیس خبر نکو ما زب دا کے پی کے تیس تین کروڑ بیس لاکھ عوام خبر اکو ما دا ڈی سی پا دفتر کی دا وزیر خرق کلت درلو دی پا دفتر کی پیسی چلی گی راشن کنٹرولر پا دفتر کی پیسی چلی گی شل گرام روٹے والے کم اشوا دا عوام اللہ زور دے کنا عوام جدی یو ٹیم دس خلق دی چی یو ٹیم خوری شل گرام روٹے دری سوا بورا ارزان شو اللہ ریخ کتا شو شل ما خو نازم و کونسلر انہا کتا دو چی دی ایشو بازی خبر رکی اخپل کاروبار کی لگے دی عوام و تو دا پکار دی شرم و کئی تاسو آقا سیر دی سپورٹ کئی چی دا علاقی کار کئی کسور دا عوام ہو دی صحیح نن زما په نالې کې 30 سال شو دا یو ټوبل دی او دا وینه او بوزس کما زه وب ما زما خو وس نشته چې فلټر اوبر راوړم کنه ٹھیک زما نه ټیکس پورا دی زما دې ګورنمنت وزیر اعلی دا اوسنی اخوزاده صاحب دا اوسنی چې کم ایم پی اے ایم این اے منتخب شو ارباب شیر علی او ملک واجد ز په خوانو او چې دا غي خو نمونه رالل انجنیر صاحب خیر راغه نوم نور غلې ټیکټ ورنکو دا اوسنو د خلاټ شه دي ته وې چې به دا مسله ده دا زمون کار دی نو کومه زو دا ورش دی اخلي په کوم به سخه دي نو هغه خو چې د علاقې خو مزیدار را ان شاء الله ګوره ما تاسو ته وې چې زمونږه د موجوده وزیر اعظم چې کوم دی هغه به کوم کوم کار کوي هغه تاسو پتا شي د مسکین آباد نالو کې په پونه پراته دي دا به تاسو وې دا خبره کوي کنه ته چې ایم ان ای شو ایم پی ای شو چې تاسو اوس نشته عوامو ته راشه چې دا کار نکي سو کو عوام به سره اوسی نو تاسو دام نه کوي خپل جامې په تینګړې سره سره او هغه سر کې کوم ځای چې دا ګاډي شیشه کې وای دا کو ډېر ګران شي صحیح شو ډېر مننه ډېر مننه دیل ورکه مشرق ټي وي چې موږ لا دنه وخت راکو او بیا زدا شکریہ شکریہ ډېر مننه میرا خونزاده سے دیل ورکه مرګله ورکه تاسو لازم یو سی 34 نا جرنل کونسلر شاه نواز خان جی جی تاسو د مشرق ټي وي ټيم ټوله شکريا ادا کوم چې زموږ د غریب علاقې ته راغی او خاص سر سید ناظم ډیسټریکټ ناظم پروګرام ته موږ ته میسجو کو موږ یې روغخته او موږ ته دام ویل چې کولو سر سم تاسو سره خبر به جاری ساتو یو وړ کې شاندمه طرف ته ځو ګران ګتون کو موجود یو یونین کونسل نوتی جدید کې یو کې شاندمه طرف ته ځو دمه واپس راځو د یونین کونسل نوتی جدید خلکو نبا مسئلے اور چلے دی مسئلے سے دی اخر یوں وڑکی شاندما
پروگرام کې زړه بیا تاسو ته ویو هر کله یونین کونسل نوتی جدید پروگرام کې مونږ د بانا ماڑی ڈسٹرکٹ ممبر رحمان افضل صاحب ته هم خر کله وایو ترجمان هم دی د دې ځای د ایم پی اے رحمان صاحب ډېر مننه چې تاسو دې ځای کې راغی او دویم دا دی چې د ڈبلیو ایس ایس پی طرف نه اوسه پورې څوک آفیشلز نه دي راغلي او د دې سی ایم آئی آزاد شاہ صاحب مونږ سره موجود دی آزاد شاہ صاحب تاسو ته پروگرام کې حل کله وایو وای جی تاسو خپل خبر جاری ساتئ مننه سید ناظم صاحب مونږ ته شروع کې ویل چې تاسو دا مو وایي چې یاره یا زما طرف نه یا حکومت طرف نه چې څنګه خوخه یا ویلې شي آزاد خبره کوي چې صحیح شوی تاسو ته وایي کې مونږ ته د ګندا نالو اوبو ډیر وی شو دی ډیر غټی شو دی لکه چارخانه روډ نه چرخخیلو نه ناله را روانه شوی وه ټول پیپونه مات شوي دي ات تر اوسه نن سهار چارخانه روډ نه کوم ځای پورې چارخانه روډ نه د بلال مسجد دغه د بلال مسجد پورې دغه پوره پیپونه مات شوي بیا صحیح طریقې سره نه جوړ شوي نن مال سهار تقریبا 7:30 بجې زالان کې فرنیچر کارخانه مې ده هلته ناست وم دفتر کې او یو کس را لراغو و زمونږ کې ګندګي راځي اوبو کې و تاسو بالکل دا ایشو نو چته وای واغه مونږ ته پته و مو ځنن پروګرام شته ان شاء الله مشرق ټي وي طرف نه نو دغه ډیره غټه ایشو ده لګن ډیره غټه ایشو ده زمانم چې فندونه ډیر راغلی ډیسټریکټ ممبر لا راغلی فخر عالم صاحب لا راغلی مونږ یو سی غلا واټونو لم خو غټ غټ فندونه راغلی دي خدا هغه فندونو په کار دی چې کال په کال اډټ کېده او اډټ کې چې کم ډیسټریکټ ناظم فندو هغه کې د واټ ممبران ټول راوخته کېده چیرې دا فند راغله دا کم کم ځای کې خرچ شو او دا صحیح وي کنه سیکرټریان خپل یو ایشو کوي بس سیکرټریان ولی چې کم ناظمان د واټ په سطح شوي دي پوه شوي کم نوي شوي دي نو هغه له ټول لیډ سیکرټریان صحیح کوي صحیح سیکرټریان نو مونږ د فندونو نه خبرېږو دا خبرېږو چې راشي او بس ټنډر په خپل دغه سره ایشو شي او بس دا کار وشي صحیح نو زمونږ غټه ایشو دغه ده څلور کاله تیر شو خو مونږ پکې داسې څه لکه مونږ ما خو خپل ځاني دستخط هم داسې نه دی کړی ما چې فنډ په خپله خوښه خرچ کوي دستخط هم کوي صحیح صحیح نو یو غټه ایشو زمونږ دغه ده او چې کم ځای کې د یو شي ته پوس نه کېږي دا خبره زه بالکل منم چې خان صاحب مونږ له واټ له نه شي راتلی چېرې تاسو دا فنډ خو مونږ درکو دا کم ځای کې خرچ شو دا مونږ له پکار دي چې مونږ خپل ضمیر ویښ کړو چې یاره یو ځای شته د تپوس دلته خو ځای نشته خو صحیح ده مونږ به ورځو تپوس پکو مونږ عوامو له پکار دي مونږ له پکار دي چې کم منتخب شوي یو چې د هغې تپوس وکړو خو که تپوس کوو معامله بدی طرف ته وړي صحیح نن زه ځکه د آزادې خبرې کوم چې مونږ له وزیر اعظم صاحب نه شي راتلی زمون ټول غټه ایشو مونږ نه هر سړی چې خپل ګیروان کې وګوري کنه دا ایشو به مونږ ته نه راځي نه به دا ګنده پیپونو راځي نه به دا راځي ولې چې مونږ خپل فنډونه دا نه راغلي دي الحمدلله چې دا کیږي صفا اوبه نه راځي نو دې کې زه بالکل ډبلیو ایس ایس پی ته 100% زه ذمہوار نه شم ویلی نه ډبلیو ایس ایس پی سره اوس ټول فنډونه کو تاسو به هم ورکړي کنه پیپونه بالکل ما خپل یو منټ یو منټ مطلب ډبلیو ایس ایس پی دا هر ځای کې زه دا جوړ کوم بالکل بالکل چې ریکوري داغي 4% دی صحیح صاحب زه به باندې بتاز نه ډیر تاسو आवाजونه چتوې کنه 4% مونږ بیلونه نه ورکو دیلا بالکل جی زه زده حواله سره یو میکانیزم اغي مونږ په پروګرامونو کې وینم دي چې مونږ میکانیزم جوړ کړل چې مونږ بیلونه مرحله وار خلق ورکی مونږ بیلونه نه ورکو کنه بیا چې مونږ بیلونه نه ورکو مونږ ورته چې مونږ له سرویسز ته مکمل راکا نو سرویسز زیاده کم ځنه ورکی دویم خبر ده دا د بلدیاتی نمائندگانو د ایم پی اے د ایم ان اے دای کنسرن فنڈز هم تاسو راشه تاسو سره سخو مرستو کې دا چې سو پوری مرسته عوام او اداره نه کوي یو وخت پورې ماته صفاو بنش ملایږي بالکل جی بالکل ډبلیو ایف سی سپی طرف نه مو ته ایشو شته خو دا نه ایشو نشته چې مونږ بالکل کول هم بلیم پاغي راولو مونږ ته خپل دانه فنډونه ملو شوې دي کاغه مونږه سرچ کولې سلورو کالو کې کنه نو نیمه نه خرچ شوی نیمم نه خرچ شوی صحیح دا زه درته یقین سره وی صحیح اغه سره شتاب کم دی لکه زه دانیم چې زه خپل صفات کوم ما خپل خپل محلي نالے شلزل په سلورو کالو کې په خپل پیسو په خپل جیب نه صفا کړی دا او زه بیا په غی دلته ناشته دلته سپروایزر سیب دی ته پتا ده دا له مخه مخته ټیک شو یو ځل مې ورته ویلی خو بیا چې دې مجبوری ما قتل ده ما ورته دوباره اطلاع نه کړی صحیح ولی زم خپل لفظي مواري دا کړ صحیح پکار دي چې دا مونږ کو صحیح تاسو ټولو ډیر مننه ډیر مننه جی جناب السلام علیکم
وعلیکم السلام چکم دے شاکر اللہ دے اوزا گلاباد سارا تعلق ساتم جی جی شاکر بھائی اوزا با ڈبلیو سی ایس پی بارہ کی خبر کوم جی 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 یو خو ڈبلیو سی ایس پی چکم دے کارکردگی زب ویما چی 30% دا 30% زمنگ پدے علاقہ کی خاص کر یو سی 34 کی د دې سره دی وی چې را موږ سره شتاب نشته ټیک د دې سره تقریبا 48 کسان دي زویم چې 48 کسانو نه صحیح کار واخیستل شي او په صحیح طریقې باندې هر علاقہ خو هر ورځ نه صفا کیږي خو هر علاقې له کم سے کم چې دی 15 دینم زی او جارو وی او یا غندو چتای نو ان شاء الله زم چې علاقہ کې بساغن شي او بل دی چې کم دی شتاب دلته ډیر زیات کمې دی سید صاحب خو ویل سید ظاهر ایڈوکیٹ چاره دی کې چې کم دی 20 کسان دی اچي خو زما دی ډبلیو ایس ایس پی علاقہ ملا دا درخواست چې دی له 20 نه تقریبا 50 کسان دی اچي ځکه چې دی علاقہ کې چې کم دی آبادی ډیر زیاده تقریبا 100,000 نه او بو آبادی خلک اوسيږي بالکل نو دی کې چې کم دی دا 48 کسان ډیر کم دی د دې خپل مجبوریانی دی دی په خپل ځای ټیک دی خو موږ دا وایو چې اردا ولې دا 48 کسان دي د 100,000 نه بر آبادی ده او دی له 48 کسان ورکول شوی دی بم درخواستونه کړی موږ هم علاقې والا او موږ هم درخواستونه سي ظاهر صاحب لم سو سو زدوی دي چې اردا ته سملې کې आवाज اوچت ک دی आवाज اوچت کړی دی خو زم ولې دا عوامو دا مسایلو باندې دا لا اغي نوټس نالی منګا دا ډبلیو سي اس پی زه یو خبره کوم زما یو سجیشن دی سید صاحب دا په سملې کې تم خبر وکا دا چې کم د ډبلیو سی ایس پی افسرانو دا لکونو کې تنخواګانې دي یعنی ته سوچ وکړه چې مشر تنخواه د منیجرانو نه کم دی او د منیجرانو زیات دی دا تنخواګانې دې کم کړي شي او دا خلک پہ برتی کی دا د غریب سے غریب ملک ته دا خان صاحب خبره کوي کنه چې هغه د پنجاب اسمبلی چې هغه خپل حساب کتاب سی واکو دا غریب ملک دی نو پکار دا دی چې ادارې د منیجرانو تنخواګانې دې کم کړي شي ولې په لکونو کې تنخواګانې اخلي دا عوام برتی کړي دا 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 44 کسان دي 50 60 تر اوسه کسان دي برتی کی دي تنخواګانې دي کم کی جی بل مونږ هم دا وایو چې دي سره چې کم دي 50 کسان نور زیات شي نو دا علاقہ باغه شي دا خو چې کم دي د یو یو علاقې د یو یو کوسي لمبر د میاش نه زیات راځي دی مو وی چې را مونږ ورته ټلیفون کو چې را دی غلې دی وی چې مونږ سره هم دا یو جړه کوي چې مونږ سره سٹاف کم دي مونږ وته وی چې را تاسو چې کم دي چې سٹاف کم دي درخواست وکي ایم پی ای صاحب لو وای ایم این ای صاحب لو وزیر اعلی له درخواست وکي مونږ خو ډیسټریکټ ممبر لم ویلی دي ټول لم درخواستونه کړی دي جی چې را تاسو چې کم دي د دې کسان زیات کوي چې دا کسان زیات نشي دا یو سی 34 بومدا سي ډیران یو ځای په ځای ډیرانو نه پراته دي جی او بل دا زه ریکوست کوم د ګورنمنت لا چې را په دې ډبلیو سی ایس پی کې د سیاسي مداخلات بند شي چې کم سړی دلته خرایشي یا کار کول والی یا ډبلیو سی ایس پی کې یا نور محکمو کې هغه به زر بدل کیږي عوامو سره چې کم دی چې عوامو سره هغه په هغه پوه شي هغه بس بدل کی اوس هم دلته کم یو ایم ای یو ساجد خط تکړه سړی وو چې دا کم اوس هم راغلی موږ د دې هغه نه کو دام خط تکړه بالکل دام خط تکړه دلته وخت تیر کړی دی خط تکړه سړی خو زه هم چې یو سړی عوامو سره رابطه کی چې عوامو لا یو بل او پی جنې دا علاقې او پی جنې هغه بدل کی بیا چې نوې سړې راشي نو هغه دوه درې میاشې خو په دې لګي چې دا علاقې دا کوڅه دا چا لا کم ځل تک واړي کم ځل سودا کې هغه کول غواړي صحت سہولیات سړي دي زه کې هر یو یونین کونسل کې او ډیسپنسری پکار ده تاسو څه صورت حال لچر ته زه تاسو مو خو چې دی دلته دی هم دلته ډیسپنسری دا خدا خو چې کم نه پیو سي 34 په یو لک آبادې کې یو ډیسپنسری دا ڈاکٹر پکی وی ڈاکٹر پکی وی جی دوایانی دوایانی چې کم دے دی اوس ماشوم ورشي یا زنانا ورشي 20 روپے علی اخ ٹھیک دا خو یو بوتل ور کی اغه مغه کم صحیح کا اپنے اغه نہ ور کی خوش قسمت ہے یا کوئی تو یونین کونسل کے پروگرام کو یا کا تو 1 2 3 دولا کا آبادی دا نو دا غپ دری یونین کونسل کے دو ڈسپنسری نے دی ڈاکٹر ہم نے وی او دوایان ہم نشتے دی و یو کس راشی بس ناستی وی 9 بجے کولو کی او 12 بجے بند کی دا صورتحال ده شکر کوم ډاکټر نه نه مو خدا وایو الته آبادی دا غی علاقې خو مونږ لپته نشه چې څومره دلته تقریبا 100,000 نه زیات آبادی دا یو ډیسپنسری دلته دا لکه جج بنگلې سره زویم چې یو ډیسپنسری دی الته په ګل آباد منس کې جوړ شي چې دا غی زینه د ګلبرک نه چې څومره خلک دی دلته نشي راتلې یا کنټینمنت بورډ هسپتال له چې زیمه تقریبا د کینټ علاقو دا غیم ظلم شروع کړي کینټ علاقو نه چې کم نه 50 روپۍ لی او چې کم د نوتی خلک دی د نوتی خلکو نه جی 200 روپے فیصدی اولی چیر دا د کینډ دی ولی دا د کینډ دا د پاکستان نه دی دا د نوتی خلک نو پکار دا 200 روپے کم سے کی د کینډ د کینډ د کینډ د کنټینمنٹ بورډ اسپیټال 200 روپے
د نوتی خلکو نالی چې وته وی چې د ایډی کارت چې کوي جی چې یاره دا د کینډ دی نو هغې نه 50 روپۍ لی نو موږ دا وایو چې دا وزیر اعلی صاحب له وایو وزیر پاکستان له وایو عمران خان صاحب له وایو چې یاره د دې د نوټس واخیستل کی دا ټول دلته غریب خلک دي او چې کم په کینډ کې اوسیدن کې خلک دي هغه خو دوست هم پرې کولی شي او د نوتی خلک د ګلبرګ خلک دا غریب خلک دي نو دی سره چې کم دی دا ظلم بند کړی شي او دی سره د 50 روپۍ د میجر کیسز چې راشي بیا چېرته تاسو خلک ځئ میجر کیسز موږ همدان لنډ هسپتال دی همدې ضلع دین علاوه چې ډېر میجر بیا بیا موږ جو ریډي ریډنګ هسپتال ریډي ریډنګ باندې بس ټول بوج دی بیا ټول بوج بیا پاغې دی او دلته خو چې کم دی ډاکټران دی سره کم دی دی سره چې کیس سخت شي نو بس دی وایي چې یاره ریډي ریډنګ هسپتال له لاړ شي نو موږ دا وایو چې یاره دلته ډاکټران هم زیات شي او چې دا کم دی چې دا فیسونه هغه دی دا خو زه بیا مطالبه کوم د مشرانو له چې یاره په دې غور وکړی شي او دې باندې چې کم دی دا غریب خلک زنانه لاړ شي جیب کې 50 روپۍ یوسي او هغې ته 200 روپۍ فیس تقاضا کوي نو هغه غریب ورته جاړي جړه فریاد ورته کوي او جړه فریادی نه منل کیږي موږ بار بار ټولو لم ویلي دي جی درخواستونه هم کړي دي خو اوس پرې په دې باندې څه ایکشن نه دی اخیستل شوی صحیح شکریہ شکریہ جی لالا بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخ کې جی موږ د مشرق د نیوز چینل سمرا دا سٹاپ چې ده دوم شکریہ ادا کو د مشرق نیوز چینل ټولو مرګړو جی مهرباني او بیا دیگر زمنګ ډیسټریکټ ممبر سے زهر صاحب هم شکر گزار یو او فوکل پرسن ډیسټریکټ ممبر رحمان افضل سے خصوصا ډیر شکر گزار یو دیگر زمنګ د کمیونټی سمرا کونسلران دی او مرګړي دی ناظمین دی عالم زیب بھائی ناظم سے د دوم شکر گزار یو چې دا یو خسته ګیدرنګ یو پروګرام جوړ کړی دی زمنګ د دې علاقې په مسایلو باندې زه خو به په دې مسایلو کې مسلې بلا ډېرې وي خو زه به بیا په چند د چند نشاندهي وکړم جی زه پهلای نشاندهي د دې کوم چې زمونږ د پولیس چې کومه کارکردګي ده جی خاص کر د 10-15 سال نه چې دوه کمی قربانۍ ورکړي دي دا چا نه پټې پنا نه دي چې جانی مالی دو چې دی قربانۍ ورکړي عمده کارنګ چې دی دو سره چې دی عوامي نمائندګانو او عوامو قربانۍ ورکړي دي جی خو لومبه د ماکم چې شوی نو عوامي نمائندګانو ڈی آئی جی ملک سات صاحب محمد علی صافی صاحب آصف باغی صاحب میاں پرویز صاحب میاں افتخار صاحب قربانی او آصف باغی صاحب تاسو د علاقې دا یو زه لومبه قربانی هم دک دو بالکل جی هم دا وایو چې د پولیس کارکردګي الحمدلله د 13-15 سال نه چې دا ډیر تسلی بخښته جی په دې کې مونږ ډیر کریډیټ چې د صوبایي حکومت چې مخ کې او خاص کر پی ٹی ای چې کم موجوده مرکزی حکومت ته باقاعده چې د تایید می کوي او مونږ می تایید کوو چې په کار کړ دګه خو د چند د یو څو میاشتو نه یا د څو کالو نه زمونږ چې د دې ایشو له د مرګړو خیال کوم خاص کر هایلایټ کوم چې کم د نوجوان پول زمونږ تاسو دی د دې علاقو کې خاص کر زمونږ د نږدې علاقې ګلبرګ وغیرہ وغیرہ دا ناسور پارځ کې پیلو شوی دی زه دا ایشو هایلایټ کوم چې جی د نوجوان نسل ټول چې دی دا آیس نشه چې کوم راوتې د جی دا چې دا لکه د ویني اندرونی چې دی دا نوجوانان ټول زمونږ چې دی تبعی طرف ل روان دي په دې کې سپیشلی چې کم زمونږ دا نوی سټوډنټان دي دا یو هم شو دا نوجوانان چې کور نه ډیر چې دی یا نازولې دي او د کور نه چې دی دوه څوک چې دی د معلومات ناخلی چې دا ما دا بچی چرته ناشته کوي کم ځای کې پرورش روان دي نو دا آیس چې کم نشه د بنیادی دي سره جرایم جی زیاتیږي ځکه چې دی الکانو سره پیسې میسي بیا نه ویږي مختلف دا څو میاشتو نه جرایم ول زمون خیال دي چې دا روچتیږي او روچت شي وي او دا مختلف زینو کې یا چې د موبایل شوکی کیږي یا مختلف نور وارداتونه شوی دي واړه واړه چې پاګه کې 75% چې د فایاري کیږي نه په دې وجه نه کیږي چې داګه سټرګل لاګه پروګرام بلا سخت دي او دا 25% چې کم مرګړي دي داګه چې د فایاري کوي حالانکه پولیس چې دي کارکردګي خه زبردست ده مونږ سره چې کم نږدې چوکی ګل آباد دی داګه انچاري صاحب ناسم دي د دوړان دي ان شاء الله مونږ سره بالکل چې دوه کارکردګي نه مونږ انکار نه کوو خو مونږ په دې موجوده زه په حیثیت کونسلر جنرل کونسلر د پی ټی ای جی لوکل ورکر یم جی زه دا وایم چې په دې 13-15 کالو کې مونږ چرته چوکې لچا پسې تلی نه یو وجه څه ده جی چې جرایم کم شوي دي چرسیان کم شوي دي جی مختلف شوکې کمی شوي دي خو په هر حال دې نشې د وجه دا بیا سر روژتې چې د دې
چې د مخنیوي وشي په دې کې موږ ډي اس پی صاحب سره هم چې د مخکې ورځو کې میټینګ کړو اجازه به سره چې نو جوان ډي اس پی صاحب دې او دا خبرې موږ سره شیر کړی ویجی او دویم بځه جی په دې خبرو کې د ډبلیو سی اس پی په اړه کې دا خبرې وکم جی چې ډبلیو سی اس پی بالکل دین رات چې کوم کارکردګي ده دینه موږ انکار نشو کولای په دې موجوده حالاتو کې چې دو کم کارکردګي ده خاص کر د 15-20 کالو چې کمی کچری ویجی غټ غټ ډیرانونه چې زمونږ د دې علاقې ګردنوا کې پراته وو په هغې کې زمونږ ایم پی ای صاحب ملک واجد الله صاحب باقاعده پلاننګ سره فوکل پرسن او کوآرډینیټر ځای په ځای چې د هغې دپاره مختلف ټیمونه جوړ کړي دي دارنګ سوئی ګیس دپاره دارنګ وافډې دپاره چې په هغې کې ډبلیو سی اس پی د طرف نه رحمان افضل صاحب چې زمونږ کم ډسټرکټ ممبر دی د ده نه مونږ چې دی ډېر خوشحاله په دې یو چې دین رات جی چې دی دله مونږ فون وکړو په سحر جی چې دی کچرو اوچتېدو ټرالی یا مختلف چې دی وسایل استعمالېږي اوچتېږي نو څومره چې ډبلیو سی اس پی سټاف دی جی مونږ کونسل صاحب ایشوز چرته ایشوز جی دادی چې 100% خو چې د ټولي صفایاني سر جی نکیږي زه د ایشوز حواله سره د کوشم کو ته تعریفونه خو ډیر مزیدار وکړل خو ایشوز باندې به خبرې کو یو ډګه شاندار د می طرف ته سو ګران کتون کو دما خلو واپس راځو خبر جاری ساتو پروگرام کی یوزل بیا تاسو ته وایو هر کله یونین کونسل نوتیا جدید کی موجود یو جرائم والے سر زمنگ سے مرگر خبر ہو کہ خار کے دا جرائم صورتحال منگورو نو ما یو پروگرام کرو پا یونین کونسل خالصہ ون پاڑی پورا سربلند پورا طول نہ بدنام زمانہ چکم تانا دا آغا عمدہ کا تانا دا دا پاڑی پورے خو اگر منگ خبر ہو کو تو مختلف تانوں پہ حدود کے شکے راہزنیاں ڈکیتیاں جرائم پیشہ افراد و برمار دا یو معمول جوڑ دے موبائل سنیچنگ عام ٹاؤن ون اجلاس اور ٹاؤن ون اجلاس کے سمر چی ٹاؤن ممبرز ہو آغیر آپاس ادھر لو آغیر امدک کا جڑا ہوکا شفیع اللہ گنڈپور صاحب ہم پاگا پروگرام کے راغل ہو پخپل آگا اجلاس کے موجود ہوں گنڈپور صاحب خبر کہ 70 لاکھ آبادی دا 2800 اہلکاران دی یعنی تا سو چکے چی 7800 اہلکاران دی کہ صرف 2800 آپریشنل دی دمر 70 لاکھ آبادی لپارا 2800 سوالیہ نشان دے شوکی بم کی گی غلاگانی بم کی گی دویم نفری کمم دا چانا پختنو کو چانا تپوسو کو گلا چانا کو سوال لا دے چر پکم یونین کونسل تجم آئی ہم دا کا خبر کی بعض یونو کے دسی دی چھ عوامی نمائندگان ہم اخپل کردار نہ دا کئی دا ساری خبر دا چھ امن و امان صورتحال ہم دا کا شان بوی پروگرام کے مونگ دا بانا مڑے ایس ایچ او واجد خان تویلو چاہتا راشی آؤں سپورے نظر آ رہے دل طاہر خان چوک انچارج دے وقت منگ سرا موجود ہے طاہر خان پروگرام کے تاستہ ہر کلے ویو جی ماں ویل داستہ مسلو تم تعریفوں نے اوشول کارون شویم دی اور کارون پتی ہلکا کے بیاہو لالا دس شوی دی چے گلا پخپل دی سید سے ممدہ خبر ہوگا چھے 90% پیپون نے دی تبدیل شوی مونگ چوبا ہیپیٹائٹس دا ہر یو کور معشوم ہیپیٹائٹس بیمار دے وہ اچانک گلا کو سر جی استاسو خبره خو بالکل پزیده جی تنقید برای اسلام خدا کوششم کو جی چې د موجوده کم حکومت ته زمونږ د صوبایي دی او مرکزی دی جی چې کم خ کارونه دی مونږ له پکار دادی چې اغم چې دی هایلایټ کو چې دا کارونه خ شوی دی جی په دې حلقه کې څه شوی دی زمونږ په دې حلقه کې جی په دې 7-8 مہینه پہله تقریبا زمونږ په دې موجوده 12 باندې به خبره وکم تقریبا ڈبلیو سی ایس پی زمونگ صوبائی حکومت زمونگ ایم پی اے صاحب چے دے 4000 فٹ چے دے نوے پیپ چے دے دو اوبو چے دے آگے پدی سڑکوں باندھ بچاؤ کڑے دے زمونگ ڈی رون چی دی ددی خبر چے دے وضاحت نہ کئی زی زکا کو مجی داغے نہ باوجود زتا سولہ داویم چی کمزورے نہیں لگی ڈی رشتہ واقعی چی دے ڈبلیو سی ایس پی کم ٹیم دے دو سر نفری کم ہے دے اور نور کارکردگی بالکل دن رات دمبر ٹھیک دا چمونگ فون کو یو لوکل ورکر پخلو باندھے مخ سره سار به چې د کسان حاضر شوی وي مونږ زکه د دوه تایدم کو دادم ورکو چې د دې دارو مونږ او سیله زیات نو کو کیګم نجی ا البته چې دا کم نوې سیستم کې دا بیلونه راغلی زمونږ د مختلف علاقو ل راغلی دي هر چا پسې 12000 یا 18000 بیلونه راغلی دي په دې باندې مونږ چې د زمونږ سم
دومره سب مشران دي دولم چې د مونږ د هایلایټ کو دا خبره چې دا بیلونه یک مش چراغ دا د چا د وسی کار نه دی سید او به چې دی ډیرو خلکو لږ کمی ورزي او بل کمی ورزي دی له په کار دادی چې د خلکو لږ دا او بو چې کم پروسس دی دام خلکو لورسی دا بیلونه به چې مونږ دی دارول جمع نه کو دام سخت ده بیلونه په مونږ حق دی خو د دې طریقه کار جوړې ده په کار دي چې دا د بیلونه څومره چې دی کم کو 200 300 څومره خلک ورته کار په کار دي خو بغیر دا مې حل نه دی چې بیلونه نه جمع کو چې مونږ بیلونه جمع نه کو د ادارې به څنګه چری بالکل 350 ډېر مطلب ریزنیبل مونږ ورته ویلی شو ریزنیبل سید صاحب خو لګ ما ته ډېر په غور غوري لګیا دی ډبلیو ایس ایس پی خلاف چې کوم محاذ کې سرگرم کارکون دی سید صاحب او بل جی دې سره ڈبلیو سی ایس پی نه مونږ ځکه چې جی د دولت تاییدی کو چې ایم ایس پی کم ټیمونه دي نوی دي مونږ دا ډیر رونه به تی پوی مونږ خو باقاعده دي کې شرکت کو زی په زی چې کم د دو پروګرامونه دي دا ول مونږ ځان له پکار دي چې زخپل کور کې د ځان صفای وکم بیا د کور صفای وکم بیا د کور چې کومه کچره وغیرہ د مونږ لم له احساس پکار دي چې دا کچره سومره ای دا په مونږ په شاپر وغیرہ کې واچو د سپین کې بار کور مخې ته کیدو انا دا سیم نه چې مونږ راوالو کور نه د خپل کور نه ګن راوالو ستا کور لای هم نه لای لړو کو غټي غټي شاپرې نو مونږ په تبدیلی ځان کې لحاظ اول ځان نه راولو بیا بچې دې دا رول نو لګ ډیر بچې دې خپل مدد اپ ان شاء الله محنت کو ویسے میں زما ہوں کا تو را روان ہوں پلا رہا نو ڈبلیو سی ایس پی دغی گاڑ روان ہو کورن مخامخ بالٹیا نے پروت ہوگی نو یو نظام ما یو خونته وکړه بالکل جی زبردست دارنګی جی زمو چې کم موجوده ایم پی اے ملک واجد الله صاحب دے ایم این اے صاحب دے ارباب شیر علی صاحب د چې کم ټیمونه جی تشکیل کړی دی اوس راتلون کې زمو جی د واپډے پروگرام دے واپډے لا باقاعده تور باندې جی چې دے کم ٹرانسفارمر دی الحمدللہ 200 سطح باندې د ایم پی اے فنڈ نه چې دے کافی مسالې چې دے زمو د دې کمیونټی د دې علاقو د 34 او د 75 سپیشل جی دی کې چې دے ډېر ٹرانسفارمر الحمدللہ دا لگی مو دا دے پرونی یو لگی تقریبا 10-8 ٹرانسفارمر پدی میاش کے ولگی صحیح شو ڈیر مننا نیبر ہڈ ناظم مونگ سر موجود دے اللہ ہم خوشحال ہے شکریہ تشکر ناظم صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا خود دا مشرق ٹی وی ڈیر زیاد شکریہ دا قوم دا غیر پورا ٹیم او خاص کر دا سید ظاہر ڈسٹرکٹ ممبر چھ دے داغم ڈیر زیاد شکریہ دا قوم چھ دا پروگرام ارینج کو او پہلا ہو ڈبلیو ایس ایس پی زمون دا سٹاف ډیر زیات کمی دا صفائی والا او دا پیپ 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 چې کم پیپ لکشي یا دغه شي پورا ټیم داغي ټیم خو بالکل کار نه کی اسی به سپیسې علی مونږ شل شل دل کمپلینټ کی خو چونکه نه راځي دمو نالو کی دومره پیپونو کی سوری دي کنه جی چې څو خپل ناظم ما مونږ ما ډیر کوسی دا سه دوینچی پیپ لکه وړي وړي زمو فنډونه خو ډیر کم راځي مونږ هغه چینج کړی دي خو چونکه 4 پیپ هغه د ایم این ای د ایم پی ای پیپونه ته دل شي ونی دي چې کوم دی آی کی سوری دي آی کی سوری شو 12 او لګي زکه هوټل بیماران ټول ایپټایټس سی دلته ډیر زیات لکه خلق بیمار دي ډیر زیات مونږ خپل کور کې بیماری مونږ رشتہ ډیر بیمار دی او دی نالو کے سر دا مرمت دی بالکل لگی چھ کمپلیٹ منگو کو بس اگی سر ٹول 10 سٹاف تھی او اگی کار نہ اگی ٹول پاگے کی چرسون اس کی پاگے ٹیو ویل کی گلبرگ کی او ٹیو ویل لے پائی کی چرسون اس کی او کار بالکل نہ کی من کمپلیٹ کو ویتا سو درخواست ور کی من درخواست بار بار ور کو خو بدی بنے سو کڑو ایکشن علی نا باقی دا پولیس من گیا طاہر خان انچارج راغلے دی اگے بالکل پروگرس اڑشتنا دادی لکا سے گپ لگئی کنے جی اگے من چرتا تانے ل دغل نیو راغلی سی مونږ خو د پدی باندې آباد یو کس اونی سی جرایم دلتی آیس خلق سکی شرس خلق سکی ټول عمدہ سے ولاړی جی او مونږ چې مونږ له ضمانت نه نیو را چوکې مونږ پدی کال کې ونه لیدا چې چوکې تور د کسپین د سوکرا پسرانه غچې کس نیولې دی مونږ خو پدی باندې د مونږ پوزیشن خو پدی باندې تاسو تلې چوکې ته ناظم سے زتلې ما خو اسې تلې ما ریسپانس ریسپانس څنګه یې ریسپانس سر بس هغه طاهر خان د مونږ مرګره دی د هر چا مرګره د ماشوم مرګره د لوی مرګره د هر چا مرګره نو چونګي پروګرس داغه بالکل لکا مطلب اس چو ګره زه ناظم سے خبر کوم کنه اے ایس آی دی ہاں جی مطلب گلا دا نہ بس کو دا گورا دا پکار دا دے اغا گورا چے چھوٹا موٹا چوکے انچارج دے اغا یو دا بتا سو زے اجاز سر بہ ملاقات کرے گنڈ پور سر بہ ملاقات کرے وسیم ریاض سر بہ ملاقات کرے تاسو بلدیاتی نو میں نگانی ہے تاسو باغی سر ملاقات کرے اغی گورا دا دیو پورا سنگھ چے نن دے یو زے شوے ہے لاڑ سے ملاقات چ ملاقات نہ کئی دا دا کی دی نشی ملاقات نشی اصل کی جی دا اصل دی شو چت اگے سر جی نفریم کا مالا او طاہر خان جی گشت کم ډیر کم لکد تی راجی کنا چونکہ کلا بالا مڑے تانی تے جی کلا شرط جی لاگی بان لک سٹاف کمی ډیر زیات دا
اور واجب نه راغله خو بیا الله دیو کی چاغه زانو رسې یا مصروفیات هم ډیر زیات بیا پورا تانوی او تانه کې بیا 3-4 لک آبادی دا غانډر کې نظر خبره بیا زموږ یې اس چوغ بس دا علاقہ خړکت پستر ګوم نه دکتلې دلته چې کم یې اس چوغ راغله چې پستر ګوم نه دکتلې چرته راغله نه ځم اعلی چې کما یونین کونسل دې بادر کلی هغه هم باندې ماړې تانه په حدود کې راځي الدوم خلقوم دغه ګلی راځي خو زموږ د علاقې ته سر نه اس چوغ راځي اس چوغ نه راځي او اس چوغ راځي او طاهر خان کله نه کله د شپې چرته وګورو جی لکه داسې فل دغه باندې کیږي صحیح طاهر خان به دې حوالے سره جواب ورکړي خیر او بل جی د سویګې معاملې کې سر خپل سویګې سره ریلیټډ جی جی ډیر ماډیر سټرګل کړي ډیر منډې موالي د شپې جمعې کې کنه خو اوس موږ ان شاء الله یو ډیر په جی ایم سی په ډیر ریکوست آی کې بی ایس ایف انوال لے او ایم این ای سی باندې هغه غړی کمر دین نه موږ به په منزور کړي بډیر سفارش او بډیر رډ افس کې ماډیر منډه تړې والی دي هغه کمر دین غړی تر ډبګره په ډبګره چوک پوری نو ان شاء الله هغه سویګیس به ان شاء الله مسله دی دیش په دوتری میاشت کې ان شاء الله سیاسي نو شنو حل بشي روزانه په بنیاد باندې په واتس اپ ګروپونو کې د تحریک انصاف جی ملک واجد کو ارباب شیر علی کو بل سے گورو نو سید ظاہر سے وہ باغی سے بلاڑی دا سیاست نہ چکا منگوزو نو انشاءاللہ لذیذ دا ڈیفینیٹلی دا مسئلہ بلکی گی سید صاحب دے باندے بس تاسو نمزد سوال کوم چی دا ولی دا غیو اور ایمان افضل تانا مم سوال تو ترجمان ہے چی تم ہم جواب ورکے جی ناجیز تجاویزات دی کنے جی تیر خان پکیار سو پراگرس نشتے کنے جی لکا جی یو منٹ بل جی په نوچه کې دومره رشي کنه جی چې هغه یو رکشي والا ته تیار خان نشي ویل چې روډ لا کولو شي هر وخت زموږ د ماخام ټایم کې جی او بل جی صحیح سیم ټاون 3 راځي ټاون 3 ته کنه دا ټاون 3 لار شاغي 19 او دا ضلع انتظامیه تجاوز ټول هغه سره ده د سره نشته بیا هم جی دی خو ورته دا کولی شي کنه نشي کولای دا تجاوزات کې دا غچته نه دی بس صرف دا غي مرسته کوي رالل دی مرسته کوي دی هغه سره بودریږي چې څوک هغه تسونه وي ټاون 3 19 ٹاؤن 3 19 ہے ضلع انتظامیہ 19 ہے فوج دا فرموجے جوڑ کر دے دا کمشنرانو 19 ہے اور تجاوزات ولی نے ختم ہوئے تاسو دا ٹول قصور دے ٹاؤن 3 اور دا چیف ڈیمولیشنگ آفیسر دے راغڑ ورتا دا تسے کے لگیا ہے وی نہیں سے دا تاسو ڈسٹرکٹ ممبران یا بلدیاتی نمائندگان تاسو اختیار دے وی نہیں سے ورتا دا تاسو ولی نہ کہے تجاوزات دی دا دو ادارے ذمہ وار دی یاد ساتے دا دو ادارے بل جی دا ڈسپنسری زموږ دلته جی ورکوټ کری پور دی او ډیر خراب ده اچھا ڈسپنسری په کرای کور کې دی ماشاءالله ماشاءالله جی ډیر ډیر زیات ډیمیج دا ډیر کچا دی جی نو او دوایا نه خو بګی بالکل جی وینا بس اچھا دغه جی خلک راځي پرچو ولا ورګی جیسے ڈوک پوک دی سر پورا فارمیلیٹی پورا کوي خو پورا فل فل ٹائم ڈیوٹی ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو مختصرن بس ٹھیک شو تھینک یو ډیر مننه موږ سره بل زموږ مرګره دی عاقل خلیل ایڈوکیٹ صاحب ایڈوکیٹ صاحب سنگھال نے بسم اللہ طبیعت مزاج مخد ہے اول ز استاد اٹھول عمر گرو استاد ٹیم دا مشرق ٹی وی دا دی شکریہ دا کوما جی اکی جمال مو کرا گا بلکہ دے ٹول سونا دل تزم گا مرگری ٹول عوام لا تاسو مو کر زخو بجی اول خبر پدی بانے کوما چی وقتی ہم زم گا ناظم صاحب خبرو کا سی ظاہر صاحب چی جی پیپونا کا اچولی شوی دی دا گیس کدی او کا دا اوبو دی اس پیپونه خوشته جی خو گیس ورگی نشتا دا اوبو پیپونه شتا یا خراب دی یا ورگی اوبو ناراضی جی زما جی دا گورا دا زمونگا جی حق دے بلکہ دا ٹول و عوامو حق دے زمونگا حق خوڑل کی گی بل جی تاسو وقتی خبرو کا ڈبلیو ایس ایس پی او دا دی مختلف دا بجلے والا یا سونا پی دا ایس این جی پی ایل دی جناب دا یو میاشت دی دی تا سره گزارا کولی شي دوه ما میش باندې در سر گزارا نه کوي باکه دا نوټس سر پسې را لګي او په دوه ما یا دا غونی وی ټک کټ کټ کی بس بیا زمګه زمګه کم سے کې زما افس ته هغه افس کې تقریبا دا سي میش نیما بل لیټ شو چې بل ورځ باندې راغما دا او بو پیپ چې دی جی کټو باکه دا هغه وډو کې غونتی یو 7-8 فټ پیپ او آی موړو ها نو دا جی دا حال دے دا درو خبر دا دا چې څوک څه خبرې کوي یی چې را دام کړي دی ام کړي صحیح دا س کارګرتګي س حدا پوری به وی یو 20% 30% بل خبر دا راغي کار نه کوي ما خو نه دی کتلی دینه مخ کې چې زمونږ علاقه کې ملک واجد صاحب چې کله راغله وې نو یو میاش پوره صفایا نه کړي دی اغه نه بعد بیا ما غه خلک نه دی کتلی صحیح یو خبره شو بل جی د پولیس حواله سره به خبره کوم د جرایم حواله سره دا جی ټول مین زمیواران چې کوم دی دا پولیس والا خپل دي هغه کې یو وجه ده پولیس والا چې کله وردی واچي نو دی
کې فیرونیت راشي دی وی وی آر آل ان آل بیا انسان ورته د سړي بچی نه ښکاري خدا غریباران الکان دی جی د دینه مخ کې اوس هم جسټس رول امین خان دی بابت کې سیکشن 27 سی این ایس ای چې دی هغه کې چونکی کلیئر کٹ لیکلی دی چې دا جی مینډیټری دا چې کله هم دی کیس پراپرٹی پولیس والا ماته دی اوخی د لاندې نه والا چې څومره دغه دی کې پیښور کې نه بلکې چې پاکستان کې کم ځای کې تانی دی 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 ماته دا اوخی چې کله هم دی س جرم ما تا سره اونیسی آیا دی مجسٹریٹ صاحب سره پیش کی نه سیکشن 27 وی چې دا جی مینډیټری دا به خامخا پیش کی آیا چرستی پی کم جی ٹرائل کی بیا چی جی ددی آغا کار کر دگی در تخیم پا چرس چی کم دی بیا غسی یا گلو خی جی در ٹرائل سٹیج کی صحیح دا اکثر گوڑا وی سوزولی سوزیدلی گوڑا وی یہ چی کم دے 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 سارو مارو آ گوبر مو پر چولی زما پا مخ کی جی زد دے ویٹنسی ما چی دا شوی دی اصغر علی شاہ سے بعد دا سی این ایسے زمونگا جد سے بو دا جی داغ پاولان دے باکی داغ بریکلی دے نر سڑے دے زر د خبره کوم د دینه علاوه بعضی داسې ما ججانو صاحبانو ته هم ویلی چې جی تا دی څه کوي کم سے کم یو شی چې مینډیټری دی ضروری دی پکار دی زه جی راوستم گاڑی الک ودرې گاڑی دلته ولې ودرولو دا جی ما کتلی دی د پولیس والا دغه درته خیمه دا ما کتلی دی گاڑی ولې هلته ودرولو را کوشي یار ته خو زمونږ د خدمت ته پاره نه چې زمونږ مونږ باندې بدمایشي کې ته زمونږ دا خدمت ته پاره ایڈوکیټ صاحب یو دمې طرف ته زو رازو دوباره تاسو سره تاسو طرف ته رازو تاسو خبرې به جاری ساته ګران کتون کو پروگرام کې وړي شان دمې وخت شوه دی دمې طرف ته زو مشق ټی وی سره سره پروگرام کې یوزل بیا وایو تاسو هر کله وکیل صاحب تاسو خبرې جاری ساته جی جی سر ما جی دار سکولو چې بیا کله دا پولیس والا دا عام سټوډنټانو نیسی دا بیا جیل ته غلطه توګه باندې لاړ شي بیا جیل ته لاړ شي چونکه بیا خو نور پروسس خو بیا دا ٹرائل وی جی چې دی الته لاړ شي الته مختلف سیلز کې بند کړی شي سوک پوډریانو سره سوک آیس والا سره اعلان کې دا آیس نیس کلی صحیح دا هغه دی دو کې هغه دی کې هغه هغه ماحول وګوري یادو وګوري چې جی ما خو جیل وکړو جیل خو دونه مسله نشته الته بیا دا جی مسله نه بیا راغې نه باجی صحیح د دی هم دا پولیس والا ذمہوار دی چې عام انوسنت خلک دا غریباران خلک دی هم هم په دې شي نو راوړي کز دا چرسو او دا آیس خبره کیږي هغه هم شتا هغه خلک کیږي چې کم دی سر ملاوي باکه دا د میشتې یا د افتی هغه دی پی سی ور کوي هغه ته خو دې سره نه وي هغه سر ملاوي باکه دا صحیح بلې جی زدا د بلونو حوالے سره ودا خبر ارته کما ما باندې جی مخکې 1500 1300 او 1700 زیات نه زیات بجی 2200 بل راتلو اوس چې کم دے دا د تقریبا دا 100 میاشتو نه 5000 900 یا 6000 لگبګ اوس دا جی راځي ز جی دا عمران خان سیب تم جی دا خواص کوم ز خپل دا د پی ٹی ای ممبر یما په الت کچرو کې چې کم دے دا الف چې کم دے ممبر یما وې شو مونږ ډیر زیات جی قدر کو مونگا باکه دا او ماغه بلونا چې کم ګران دی یا د روپې په ځای 2 روپې راځي یا مونږ داخلو خوځي چې زبې داخلو لېشم کنه یو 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 غریب سړې یو مزدورکار سړې پکار دی هغه هم چې کم دی هغه ته مو سینس مونږه سوجو کو چې هغه شپږ زر روپې غټي بل ما باندې 1500 پزې شپږ زر راځي هغه به چې سکای صحیح یو خبره د ګیس جی بل هم زیات راځي صحیح د بجلی هم راځي د بوم جی دا نظام دی بل جی ز بل دادا کومه زما جی بلکې تجویز دی عمران خان صاحب ته چې سونه منسٹران صاحبان دي صحیح سونه منسٹران صاحبان دي کده کی پی کی دي کاغه د پنجاب دي لکه څنګه پنجاب والا الته څه چلو کو جی 75000 دے نواز شریف سے شہباز شریف سے پدور کے ہوئے او زمغ عمران خان سے پدور کی د خان سے پدور کے هغه 3.5 لاکھ تو رسیدا دا غریباران خلق نه دي چې 50000 روپے ته د بل لپاره لزر اور کې او د کور د کرای د لپاره یا دغه د لپاره رهشت د لپاره استوګنې د لپاره ته 50000 اور کې دا 50000 غریب لور کا شل غریباران بلکې 50 غریباران په دې باندې پالل کیږي زما جی دا خواسته چې دا سومره منسٹران دي چې مونږ ته ویلي دي چې جی دوه کال پورې با صبر کوي او چې به وو
صحیح دا مون خوشی چگی او کنا صحیح نو دا منسٹران چی کم مقرر شوی دی مونگ را وستی دی میرا بانی او کئی دا دیل یورو پی چی دی دنن بعد قانون سازی دیو کی تر دو کالو پوری چی یورو پی بم ناخلی او دا او اب نے مدد اپ کے تحت کس دی د خپل ځان لګی جیب نه ودی لګی نو زب بیا او غنما چې دا خلک واکی د عوام خدمت راغلی دی او د پاکستان آبادې راغلی دی دا خوځی زمګ بربادې راغلی دی بیا کدا سی صحیح دا جی حقیقت ته کیپټالیزم کی غریب تبا کیږي او دا خلک به مالدار کیږي صحیح نو جی دا د غری جی لاست یو زدا کوم نو خبره ختموم دا جی دا کنٹینمنٹ بورڈ اسپتال دے دا جی ز خواست کوم چې دار ختم کړی شي د دې اس موږ د فائدہ نشتا بل زلو زم تلې اما زما خپل ما شوم بیمار شو جی ٹیمپریچر 101.5 تر رسیدلې صحیح ا ٹانسلو دا وجنا دل ته جی لاړه دانه نشو کولې چې سپنچنګ ولا کړې وی شر پوته جی ریفر کا د دې نه علاوه ک نور داسې سم مسله راشي وی وی لیډریډینګ ته ریفر کا نو بیا ز تا باندې سکو هوی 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 دا جی دا چې ډیره خبرې دي اگین سیم ډیر درد دلې ما دا نازو شو تاسو جذبات نه مشک فورم مشک فورم مقصد هم دغه دی چې کمی خبرې تاسو ملګرو سره کوي محلیدارانو سره کوي کور کې کې نه هغه دا فورم تاسو دا موکه ورکړي چې تاسو خلکو ته وای چې هغه مسلې څه دي او د ادارو دا سر دا ما چې کمی خبرې کوي ان شاء الله دی کې یو هم دا سه خو ما تاسو چې ما خپل هغه در بیان کوم زړه زما دا د زیږ زړه आवाज دی بالکل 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 ډیر مننه جی بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹول دا پہلا تو مشرق نیوز والا تچ دے ہر کلے وے او شکریہ دا کوم اگے پورا ٹیم او سرا زمون ڈسٹرکٹ ممبر سید صاحب او زمون فوکل پرسن رحمان صاحب او زمون زغلی ٹول کشران او مشران ٹول بلگور تچ دے ہر کلے وے گیس بار کی او شیدے زبا چدے سدی شمل زمون سر ملگرے ناستے اگے تو سلاگے دا در کچ یارا کوارڈ روڈ باندې پیپونه چولې شي وي دي باکه دبا ان شاء الله دې سره بدا مسله حل شي زمونږه مې نه ارباب شری علي او ایم پی اے ملک واجد الله صاحب دې کې دي بھرپور چره منډه والے دا ان شاء الله ان قریب بچي دې ملګرو ته ویم کنه چې کم دلته کې کارونه و شو پیپونه هم پکې زه نکونه واغه صدا واغه سره مسله زمونږ دې دي حل نشو او ان شاء الله زمونږ مسله په کوارڈ روڈ دې علاقې نه چې دې الکی کې دي پیپونه سره بل زمونږ ملګری چې کم وي چې یاره کارز به یولن کوسل یوسی 34 کې شوی نه دي ماشاء اللہ منگ اللہ نر ایم پی را کڑے دے او کارونه انشاء اللہ منگ تی اغست ایم صحیح کم کارونه چ منگ نشو اغست تے کنا دا ز منگ غلطی دا صحیح ایم پی ایم این نہ چ کار منگ نشو اغست تے تا ز منگ کمزوری دا دی ایشوز باندې کر را شو ایشوز صحیح اغه خبر کارونه شو ایشوز صحیح یو چ زاد چ اس کم من خپل غلطی نه بمو یو کنا من ټول عوام هم ناستی او زمون عوام نمائندگان چ کم دی اغه جنرل کونسلر یا ناظم هم ناستی اغه تم وې صحیح کمزوری زمنگ داری چی دو چیرا پیپون گندا نالو کی پراتی دی تیر حکومت کی چی کم زمنگ آر پی سب ایم پی اے آگے دور کے چیز منگ دا ٹویل میں اسکن آباد سمر پیپون دی یو دوانا مکمل چی آگے سمر پیپون دی ویڈا ہونا ٹول کول ہم ویس تو او مکمل ہم چیزیں کم علاقے یاد ہے نہ مسکن آباد احمد علاقہ اسی 34 مکمل پیپون بدل دی مکمل پیپون بدل کا ہاں خیر خیر گورا سر کی پٹول نہیں پکار چو کوئی نہیں لگی دلی زوتا خیما مکمل پہ پنے بدل شوی دی خبر خیر تو خبر کا دی میم کڑی دی شو دی شو دی شو دی دی خبر کڑی دی خبر دبرے دے گورا چ کم کار مو پر لگا چن چنے زانی اس پہ کار دی کنا مختصرا لگ مختصر ما تو خبر دبرے دی دی تو چ دے مختصر کو خبر خلق زیاد دی سکم جی دو وچ یار نہیں بدل شوی دا شی زوتا خیما دلتا نہ سارا پاسی زو خب تو ٹیم ور کینا من ہوڑا گستے دے ہو من روزگار کو مخبل چ دے دکان نہ کو عوام لگو منگ ٹائم نہ ورگو نہ عوام مسائل نہ منگ خبر ہوں ز پی ٹی آئی سر تعلق ساتم یو سی 34 جنرل سیکرٹری ماں ماں چی کم کارونا کڑی زیادہ آگا خیمہ مکمل مسکر آباد پیپو نے چینچی بھی دی دا دو چی یار مات گوٹ دی منگ کلیکشن ہو لے غلطی آلیو آگے کلیکشن پورے منگ لے ڈبلیو ایس ایس پی والا چیز منگ کلیکشن چی دے باقی زیادہ کڑی دی چہرہ کلیکشن آگے آسانے آسانتیں بھی اور کلیکشن ہی والی دا چی کم مات چی دا منگ اخبل چی دے لوکل کم کسان لاؤ واڑو او هغه باندې چې دا کارو کو هغه به سورج پس هغه په خپل راوځي اپ په پونه چې خپل راوځي نو به وي چې موږ له وېړې اوبر راځي یعنی اوبر بند راځي موږ لوکل کس راوړو هغه الیکشن چې کلیکشن چې موږ خپل والو موږ پوي ګنا مصری پوي ګنا کلیکشن چې په پونه کې وځي په سوري دي سوري دي بالکل جدا دا وځه دا
داچ سوریا کی دا وجہ دا بل تے جج بگنے چے دو یہ گندو برازی پے پنا من اوس اوس بدل کڑی دری میں سلو میں چے کی دا زمون سرجن میں کونسلر خان دا چے دی ایسے کونسلر صاحب اسے خبر اتا دی وچ 90% معصوم معشومان چے ہیپاٹائٹس مرض کار دا دروغ دی نجی دا حقیقت دی حقیقت سے شک نشتا کم دا دا حق خبر ہو کہ جی حق خبر ہو کہ 90% او دائم خبر کر پے کم کار بن کڑی لگا پے پن لگا من کی غلطی نہیں دی گنا من خپل غلطی نہیں صحیح چبنگ دا کلیکشن نہ لدا پے پن من دا چکم کی ناس تھیو لائمل مورتہ سے جوڑو ناظم صاحب لائمل مورتہ سے جوڑو لائمل دا چ من خپل جدی تبدیلی دا وستر پر کر دی کم زبنگ جنرل کونسلر دی ناظمان دی دا دا دولم دا خبر چپل علاقے نو سان خبر کی چ خپل زان بہ تبدیلو مهم خبر ولی چیز من زیت ناظمان کونسلران چ کم دی خبر کی دی ما اغا عوام تا ٹائم نور کئی اغا چ دے عوام اس مسائل نہ خبر نہیں نو بیا چ دے من گوی چ ردا کرنے کی کیا کرنے کی او بل دار چ کم یو عمل کرے کار نشی اغستے داغه داغه کمزوری دا کاغه ناظم صاحب دے اغا ڈسٹرکٹ ممبر دے اللہ دی کی جو استوی او تبدیلی راشی جی من جی نو ماشاءاللہ مشرانو دا مشک ٹیم دی شکریہ دا کو او خو زسے دا ناظم صاحب مشرانو کو دی خبر کہ خپل خبر ہو کی خوشحالو بی دیر جاتا خو حقیقت تو دیر نو کم وے حقیقت ویل پکار دی تک ایمان بچی رہو جی حقیقت ہے حقیقت داری کنا چسنگ دم مفرانو ناظم صاحب نے چت تنگی تو کو جرا کار نکڑ سے دیر نو انشاء اللہ سے دیر کروں مدخل کو تو ہے مطلب سر را تو تم کو دی بر بدل تو کروں ہے ما کم جے دیر کڑی دی خبر خل منگ جے کم دے پر کھٹک سب کلم تے ویلو جے تاس لو مدخل کون سلری مجی جنرل کون سلری ما چ تاس لو منگا اختیارات بدل کو داب کو ابو کو ٹھیک دے دا اختیارات بدل کو داب ابو کو باقی کم او بو بے بولن کم دی زما چرخنور مدی پمحال مسلم آباد لمردو کی تو مفرن نات دبو توخه مې یو پېبو توخه ما زما پوته کی سو کې 95 کسان د ټیپټ بیماران دي او بل کم پولیس باندې کم ټګون کیږي پولیس باندې پولیس خو په چوکي کې بشپاک پولیس والے وي مونږ یک لک عوام یو د پولیس چې مونږ تاون ولکو ممبران او مفرن پولیس مونږ تاون بکو اګه ممبر د کسلر دی هغه پولیس تاون کې پولیس ته ټګون کې پولیس او باقاعده غلبه متخی ایس کرتا ادی مو تو کہ پولیس رانی جی باقی دا عدالت سره بار دا وکیل سره بار 70 لاکھ آبادی لپارا 2800 اہلکاران دی سوچ کوے بس لگا 70 لاکھ آبادی لا 2800 اہلکاران دا ایس پی سی ٹی شفیع اللہ خان دا خبر ہو کہ گنڈاپور سے مانے کھڑے جی لگا جی نو لگا دم خبر دا کرا دا چیز چلا دم مفران چ کم دی کنا جی جی کا ڈسٹرکٹ ممبر دا کنا زمان سے باندھی دم گا کم ایم پی ایس سے بدے منګه چا باندې دا هغه نو کوم کار وړو شي عوام ته کارو شي کومګه کونسلران نغلو د میمان دی او ان شاء الله چې کم دي کې تو ګوي کوم بل خپل ایمان تیرو چې موږ ته ناظم صاحب کوم کار کړی ان شاء الله به موږ مطمئن یو موږ ته به کړی او به خو ولا او کوم نه کړی اب موږ اختیارات نه شي ناظم ګناګار دی ناظم له چې شل کور بره شي الله دې کی چې نه به بلیاتین نظام نظام کې اختیارات دي در لور کې پتا کوم اختیارات دي دا کوم چې موږ ته موچه دبم نشته نو په موږ مارو لړمان نه شي دا سره چې دا سعید صاحب په ضلع کونسل کوم د کجړاګان کې جواب واجد برازی بہرحال واجد مصروفیات خپل زے گلمن دی درنا رحیم زو خود ټول نن به ستاسو خصوصا سید ظاهر صاحب او د نور مشران ټول ډیر مشکورم چې دې زمونږه نوتی جدید چې کم دې نومي نوتی جدید دی خو چون کې ډیره پسمند علاقہ ده او زه د دې ټول ډیر شکریا دا کوم چې یار دې علاقې دې غریبي علاقې تر اخار شو لیو دې خلکو ته څه تکلیفي خامخاجی لکا د پولیس او عوام خام خا خپل کې چې تعلق نه جی نو بیا لکه مسلې ډېرې زیاتې دي د ټونډ لومبه خو جی علمزیب بھائی نائب ناظم صاحب چې کوم دی دا چونکی پیپلز پارټی سره تعلق ساتي نو اکثر نن سبا دی نور ناظمانو سنا سخ خپل کې اختلافات یار لغې د دوی د اجرې مخې ته سکسانو چرس کل ما اوچت کړلو لټول نړم به او ملم زی بې راغه ماته ټلیفون وک چیر لکه اوس اوس دا کسره د پرې دا کپرې مردن خود نجن به خامخ سرکاري څه خود هم دی خبر درته کوم دا عرفان د پندو اس او چوره خلک دي خوشاله دي وي ناظمان دا ګل کوي وي مونږ ځونو ګیټونه بند کی وي ګندن مونږ پری دین عرفان هر دویم ر چکلن د پندو تانه پدوت کی نن کون څه راځي او مخه یو ګلن ما عرفان ته مې کلاون ته بیا بیهیویر چینج تم په ځان کرا ولا خبر کہیں لوگوں نے پکار دا یہ تاسو ہم کوپریشن ہوکے بالکل جی دا ٹور نڑوں بے خو علم جی بھائی دا پخپلم ہوئے لے چیرا طاہر خان چکم دے پلار تیری گی نو معشومان سرم دعا سلام کئی وڑو سرم کئی لوی سرم کئی
نو چونکہ ټول نړوم بیا خو لکه اخلاق په دنیا کې پیغمبر علیہ السلام خوخ کړی دی چیرې په دنیا کې بهترین انسان هغه یو دی هغه مسلمان دی چې داغه اخلاق بهترین دی او مونږ خو هر چا سره زموږ دروازې 24 گھنٹې کولو دی او د ټولو خلکو ته نوتی خلکو سره وخت یې رول چې کوم دی دا ډېر انتهایی ګران کار دی انتهایی ځکه چې یو قصر سره دعا سلام وکړي نو هغه مخې سره د ټول نړو بیا خو د نوتی چوکۍ چې کوم یو ده هغې چاره جانې تقریبا په میش کې یاره درې څلور کسان هغوی په میش دوه کې هغوی بدل کړي دي ځکه چې چا سره دعا سلام وکړي لږ ورسره دوه درې خبرې وکړي نو هغه وایي چې یاره دا دوی کس ته هغه بل درخواستونه کوي نو مونږ چې د دې د وجې نه ټولو سره په جرائم شوکی زیادتی دی موبائل سنیچنگ زیادت دی پدے علاقہ کے سب سر جی انشاءاللہ چیزا کل نراغلے ما دا ٹول ننوں بیا خوچے دا ہر سڑی دا دی علم زیب بیس رشتہ دار دی دا دیو کور کے ٹول نغاٹا مسالہ سخپل ما کوشش کرے ٹول ننوں بیا پاکی زد تلے ما دا دیو والد سے برا سر تلے دے اما مسالہ ما دا ٹول ننوں بیا موبائل سنیچنگ سنیچنگ متعلق تا سو انشاءاللہ شوکی دی پدے علاقہ کے دنیا روزانہ پر بنیاد باندې دا خبر راځي په اخبارات کې لکه ګوري ز ما سره چې کم په چوکۍ کې سلور پینځه کم سپایان دي مونږ سره صرف پینځه دي په چوکۍ کې هغه کې هغه 25 سپایانو کې مونږه مسلسل 1 لاکھ آبادی زیته 6 سپایان له 1 لاکھ آبادی پاري کې جی لکه په مونږه اوز پیدل په یو یو کوڅه کې لکه زکه سم درته خورم ما چې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه مې درته دې راکړه جی چې زما د پیدل د ګرځېدلو د وجنه کما درته دا کلمه مو وینا وکړله چې یاره په هغې باوجود چې کوم دی زما له د شپې خوب نه راځي د دردونو د لاسه زمونږ په وجود دومره درد دي چې سهار د بانګون نه شروع شو اسکول چوټې د اسکول چې کوم ماشومان زی د هغوی نه شروع شو او په دې یو یو کوڅه کې چې دلته ګاډی نه شي ګرځېدلې زه خپل ذاتی ګاډی استعمالوم ما پکې چل لري زی ته زما د دین علاوه چې کوم دی په هر یو کوڅه کې تاویږه مسلسل زا یو کوڅې نه بلې کوڅې نه بلې کوڅې نه بلې کوڅې ده نو جې لکه دا ډېر زیات انتهایی خودی باغی چې څومره زما وس شوی دی نو کاغذ زمونږ ډی سپی سی بمبا کې د تور ما راغلی شفیع الله خان خاص کر خصوصا چې کوم دی هغه ما سره باغ کې تجاوزات نه ختمې د خیر هغه عالم زیب یو خپل د دې بیان کو کنه بالکل دا ټاون والا او ضلع انتظامی راغلی دی دې زیتا قربانی په بم بلاست کې زمونږ ناظمانو صاحبانو یاد د علاقې نور خلکو یا زمونږ نور پښتنو ورونو چې کومي قربانۍ نه ورکړي د هغه متعلق څوک هم دان نه وي چیرې لکه د پولیس دومره غټه قربانۍ ورکړي د ټول نړو بیا بروز په بالا مانې چوکي یو ټریفک والا اجمیر شاه خانو ډېر زبردست چې دا نه ګومان نه بل چا نه 25 لاک روپۍ یو کس و تختولې واغه په ټریفک دا غړه ډیوټي نه واغه په ټریفک چوکي په ټریفک د وژنه الته ولاړو باغ چوکي هغه ته پته لګی د چیرې یو ریزن ټکیت راغلی دی د ځینې په زور 25 لاک روپۍ یو کس نو تختولې اور پسې شو داغي تاکو بیو کو هغه په ځان قربان کو نو داغي ویډیو ایچا په یو په دی غوند پېښور کې چا داغي ویډیو پروگرام باقاعده پروگرام کړی دی مونږ نیوز پیپرز کې مو چت کړی او چې مونږ چې پولیس سم پولیس خبره تر پولیس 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 زمونږ د هیروز دی پولیس والا جی جی کم کمزه چې چرتا دی قربانیانه ورکړي دی هغه مو هایلایټ کړیم دی جی مطلب صرف د اجمیر خبرو کوم نو زمونږ دا مشرق اخبار باقاعدہ دی باندې فیچر راغلے دے پورا پروگرام مونگ صرف دا اجمیر ماندے پورے یو پروگرام اب انشاءاللہ ڈیر زر آنیر بمشی مونگ دے حوالے سر کڑے دے دویم دادے دا قربانیاں نشتے دی خپل دے اسے ایشوز دی خل کو گلی دی گلی چی دی ازاری خبر دا خپل امدے علا چارواکو نبکی دیر مننہ طاہر خان اگران کتن کو پروگرام کی اوڑکی شاندہ مخلو واپس رازو خبر بجاری ساتھو پروگرام کی وزل بیا تاسو ته ویو هر کله پروگرام کی مونږ سره ڈبلیو ایس ایس پی اعلی چارواکو تم ویلی خو هغه هغه نه رسیدل دا هغه ټیم زاري خبره چې چرته زو سی ایم آی چې سمرم وی هغه اجی ارشاد وی کدیزه کې مونږ سره شاه صاحب دې دی خام خزان رسی شاه صاحب سی ایم آی تاسو دې دیزه بسم الله الرحمن الرحیم خلکو خبر یو کې لک جواب راکې مختصرا شبیر شاه صاحب استاد شو د مشرق د ټي وي فورم ډیر شکریا ده کوم چې تاسو
مونږ تاسو ډېر شکریا ادا کوو شاه صاحب تاسو راغې پرویز صاحب ایم ای دی د دې علاقې اغیم شکریا ادا کوو چې اغیم رالې جی مختلف د دې سیمې مشران او واکمنو خلکو خبرې وکړي ڈبلیو ایس ایس پی حوالے سارے نیگیٹو پازیٹیو کمنٹس راغ سنگ چتا سو منگو اور دا منو چھ باقاعدہ منگ سر دلتا سٹاف کم دے او ان شاء اللہ بھرپور کوشش زمونگ دا طرف نہ دا ڈبلیو ایس ایس پی دا طرف نہ دا منگ بھرپور کوشش کو چاغ دا کمی دا باوجود منگ دا چا کمپلینٹ یا دا چا سا مسئلہ دا منگ نہ پری گدو زکہ دا زمونگ ویژن دے ود ان 24 ہاورز دا کمپلینٹ منگ کلیئر کو دا سٹاف دا کمی خبر بدر تزاو کم جی چھے دا زمونگ سی او صاحب ظفر علی شاہ صاحب چھے کم راغلے دے اور سارے زمونگ جی ایم آپریشن صاحب اگی یو نوے داغ شروع کرے دے انشاءاللہ آگے کے سیکنڈ شفٹ زمونگ ڈپٹی شروع کی گی داغے دا پارا نوے اپوائنٹمنٹ کئی نوے دا غبہ کئی انشاءاللہ سٹاف آگے دا پارا کمی پورا کئی 1400 نفر اعزاز دا چیز خبروں کا معشومان ہیبیٹائٹس مرض کار شو پائپونا سب استاد ہوں مطلب غرضہ زون بی خبروں کو مختلف یونین کونسلس کے طارق مال راضی ہر پروگرام کے زون بی مینیجر ہم دے منہ خدا خبر کو چمین گل سے بم راغلے ہوئے لیکن بہرحال مصروفیات دی نن 23 مارچ حوالے سر ہوں نو دا زد دی حوالے سر عزت آتا دا خبر کم چدا پیپو نولے نہ تبدیلی گی پدی حال کا کی دا صدا شبیر شاہ صاحب سنگ چتا اس تا دلتا کے دا دے واکمن دا دی سیمی واکمن و خلق ہوئے تقریباً 4000 فیٹ پائپ لائن واٹر سپلائی پائپ لائن چکم دے اگر چینج ہو سمرا 4000 فیٹ پدے ہلکا کے پدے ہلکا کے تا اس تاں جس صرف ڈبلیو ایس ایس پی چینج کرے صرف ڈبلیو ایس ایس پی چینج کرے دے 4000 فیٹ زموں دا خان کونسلر نہ ایم پی ایم فنڈ نہ ایم این اے فنڈ نہ دا ڈسٹرکٹ ددی صرف ڈبلیو ایس ایس پی خپل فنڈ سرا 4000 فیٹ 4000 4000 فٹ تا پائپ لائن دل تک چینج ہو سنگ چتا اس تاں دی پخپل ہوئے دا ایویڈنس تھی بل زمونگ تاوستا چی خپتا دا زمونگا زیادہ ایشو دا واٹر ریٹ دا غا دے ریسورس چکم دی دا ریکوری دا سمرا ریکوری دا احزاز تقریباً پا گولبرگ یونین کونسل کی 6% ہم ندا گولبرگ کے دا پوش علاقہ ورد پوش علاقہ او 330 روپے چکم دے اگا بل لے پر من 330 پدے کی 75 چکم دے اگا دا سینیٹیشن دے اوورال یونین کونسل کی سمرا ریکوری دا اوورال یونین کونسل کی تقریباً پا گولبرگ کی 6-7% اور دے پورے یونین کونسل نوتی ہے جدید خبر پورا تا سوچی کم دے نوتی ہے جدید قدیم خبر اکوی نو ٹوٹل 14% 14% ریکوری دا پا واٹر ریٹ باقی دا پا ریجسٹر بانے نو دا مونگ سر دی کوپریشن انہیں کی جی ڈپارٹمنٹ چکم دے دی دا پارا ڈیر فیسیلیٹی ور کئی تاسو بانے ایریئر وی تاسو راشی مونگ تاسو تا اگر کستون کے در کو تاسو مونگ سر چھ پکم طرف تاسو زئی ڈپارٹمنٹ تاسو سر پاگا سائیڈ دی صحیح خو ریکوری مست دا دا صوبائی گورنمنٹ تا بالکل دا دا فیڈرل گورنمنٹ دا دا ایون سپریم کورٹ پالیسی دا چھ او بسو کے استعمالی نو خواہ مخواہ بدا گئی پیمنٹ کئی بالکل دے دے حوالے سر وزو باقاعدہ طور باندے ہم ہر پروگرام کے دا ذکر کوم چھ کم از کم دا بلو نا چھ دی دا ورکول لازمی دی دے را مننا اعزاز بھائی دے بل مصر مشر ناستے سویل غوڑے بجی تاسو دے لاکی مشر رحیم پکار دے جدد کے ٹولا انتظامیں موجود ویلا کا ڈی سی ایف ایس والا چھ کم دے کروچمنٹ خلاف دا کئی ڈبلیو ایس ایس پی نا دیخ پلا نمائندہ ہوگا کما پورے چھ کینٹونمنٹ بورڈ مسئلہ زما دی رونو بیان کا چونکہ دا اسپتال مونگ سر نیئرسٹ دے نزدے دے خو چونکہ دا کینٹونمنٹ بورڈ اسپتال دے دا زمونگ تا پدے کی دا غنیشتا کسا فیسلٹی مونگ را راکن دا آگی مونگ بانے مہربانی دا صحیح 99 کی دی فیس اچت کرے ہو آگے نا پس آگے خلاف ما یو مہم سٹارٹ کو 99 کے 1999 کے 1999 کے چونکہ دا صدر والا اخ پلا دی رنیشتا پا یو جرب کور بے جو کڑے کروڑوں روپے پہ لگون خود دے خنزیران اخ پلا دی رنیشتا صحیح ما دا دی خلاف دا مهمو کو ما اخبار کی ورک چی بئی دا صدر کی جی کم خلق اسی کی داغی قبرو رو با مون پنوتے کی نپری گدو آگے خلاف ما مهم او چلو لو آگے کی بیزر سٹیشن کمانڈر رو وقتا ما چیف ایگزیکٹر رو وقتا آگے ما سرا پدی متفق شو آگا فیسی آگا وقت سرا کم کو آگا شے واپس آگا پیزور پوتا واپس دنو تیلا پارم ٹولو لپار رالو
اور دا ریزن ما ورکو چھ پدی کینٹومنٹ حدود کی چکم کاروبار خلا کئی نو دادا مسکین آبادم دی دنو تیم دی گلبرگ نی ٹی دی دارا ٹیکس در گئی دی بڑا فیسلٹی ور گئی نو اگیا گئی دا ما یو جواز قابل قبول کو اگ فیسی واپس کم کو خو چوں کہ اس کم شوی دے نو ادا ٹول پاکستان پسا دے شوی دے نو پدی وجا گئی کہ اس کم نشتا گئی کہ ما منڈا والے وقت جو نو شو اگی ما تا باقی دا آرڈر خو ٹول پاکستان پسا شوی صحیح کم کم ہارا پوری ڈسپنسرانو دا گئے نو ڈسپنسرانو دے اللہ ملشی سزا منگا قصور دے سزا گورنمنٹ قصور دے صبح بہرحال ز دنوتی خلق لا یو مبارکی ورکوم چې دی د یو عذاب نه خلاص شو اچ ار چا کړه ملک واجد کړه یو عام گورنمنٹ کړه سړکونه دغه کو کارپټ کو دغه عذاب نه خلاص شو ان شاء الله نور مسائل محل شي ز یو اهم مسله کوم مان مخ کې ازاس په تاسو مو کور کا دی نوتی دی رکی یو ریزروایر او دو ټو ویلا ما 97 کې پروجیکټ پی ایم یو نه غشتو ما جو کړی دی نن دا اغه پیپ دی چې وای کنه پټاډس باندې لګی دا اغه چې کم پیپ ټو ویل نه راغله دی ریزروایر تا اپ یو غنده وینای کې پروت دی بار بار دی ته مو ویل ما پرونم خبرې کړم ما ته دا کم زی دی جی دین ہوتا کہ یو سی 34 کرا جی ہاں 10 انچ پی پ وینای کرا غلے دے زی ور توس تاسو په مکبو د مخای اغه ټول گندگی اگے پرتا چوز د ټو ویل نه ما ته وب غندرا زیر دروایا ته ما ته بالا کی ته سپلای کی ہیپاٹائٹس کم دی کی ختمی کی مالی دا جواب راکی مالی خان سره به خبري کړي پرون می مو سره خبري کړي ما ته وای چې یاره هغه مونږ ټیک اور کړي د خټه کدا سره پی هي جنو شدا سره فنګ ټیک اور نو تاسو ټیک اور کړي ضرورت شو ال تری خلک خرابيږي ٹھیک شو بل هغه ریزروایر دغه کې ډیر تر اوسه پوری صفای نه نشوي صحیح کم هدا پوری چې تجاوزا د مسله د تجاوزا چې کم دی هغه ڈی سی دفتر سره تعلق لري او 33 سره لري خو موږ لم پکار دي کوس یو رډي والا سو بوزي نو بیا طاهر خان پسی یا واجد سي پسی یا د ګوربرې چې پسی مزر وانه چې راځه پرې دامه واقف دي دامه واقف دي غلطی من ہے سلکوم زیادت ادارو ادارو زمونگا مسئلہ گو دید ادارو تا خالی گودن شنی والے نبی عربانی دا بائک بیک خلق لور کلتا غی اغی مونگ سر خبر گی دا مهم خبر آوگا چی سو پورے مونگ بزاتے خود زان نتب دیلو آ وقت پورے مسئلے ایشوز نہ ختمی گی کزب پولیس کنسن ایس ایچ او تا خبر او کم کزا کنسن ڈبلیو سی پی آفیسر تا خبر او کم زما خپل سکردار دا پہلے انسان پخپل ہم گوری اور بیا چ دے اداروں تا خبرو کی جی مفتی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ردی مشرق والا ٹی وی تا پچو چغو جاڑم کسو کما جی جی وای زمونگ لتا سراغ یقینا دا ڈیر عجیب خبر دا ترنن تاریخ پورے ہو چاہتا پوس نہ کولو ستا سو دا ٹول ٹیم ز ڈیر شکریہ دا کم خصوصا دا سید ظاہر صاحب چتا سو دا غی پوی نارا غی زمونگ حیثیت اندا سے دا یتیم معشوم دے تاسو چې کم کسان راغوختی دی ڈبلیو ایس ایس پی والا مشران هغه تاسو نه کته ها نشتا سید جی نو چې نشتا معلومه دا شو چې زمونږ اهمیت نشتا دوی مدا پولیس نه راغله مونږ ایس ڈی او صاحب ته ویل راغ نه در رسیدلې نو اهمیت هم نشتا اهمیت نشتا ورجی خبره کو کنه معشوم چې او جاړي نو پلا دي ځان تر انزدي کې مونږ جاړو مونږ څوک نه رانیز دی کوي نو د دین زمونږ هم دغه ګیلې دي دا سومره ممبران چې ناستی دا ټول کول مایند خلق دی او دا زاړه ګورو ګاندی دا ټول خوخی ګوره دا په پیر ځل نه دی راغلی دا ناظم صاحب شو جنرال کونسلران صاحبان شو سید ظاهر صاحب دا ډیر وخت نه په دې علاقه مشران دی تاسو یقینو کې زه قسم خورم زه به حانت نیم زه د جمعات امام دا سید ظاهر صاحب ما راغخته دی مورته دا بلچوه د باندې ما بلچواله کونسلر صاحب دا خان د تما پنی مشپ ټیلیفون کړي مې را شوی مفتی صاحب تا نه یری ګودر غم ما را دی دغه ناظم صاحب مې د گاډی نه را کوس کړي دی او د تمه ویل شابه دا غن خپل وچت کا ما ته یو پدا سي کس وړي دو ما ورته ویل چې وړ در دا تبدیلی شو کرا مفتی صاحب دا تبدیلی شو کنه چې یو ته یو زمنم زمنم تبدیلی منم لکه خپل خبره کوم چې دی تما جی یو خبره دا کړي وا دا کما دی ته دا ویل چې زه تاسو لپاره ممبر اوټ غواړم او کتا سو کارو نک نو دا خلق به زما ګیروان نسی په ممبر سو چاله اوټ نه غواړي خو زه در لغواړم چې د علاقې سړې مې دی چې به روزي نو بیا چې او د بل په در باندې دی رسوا کیږي نو دا خبر سړې دی دی به پنی مشپم در لزرا نسم دا ټول کسان ما پنی مشپرانی وری دي چارې خکوري ودان ما راغلی دي خو زما ګیله دا د خلق دا وی چې مونږ په پونه اچولې دي بالکل یا چھوڑی دی دین انکار نہ کوم خو کدا بدا پیپ صفائی کی گی تا خو وا چھوڑ کوے ال صفائی کی گی چت تے مگ رو باسی پیشو تے رو باسی او بیاتی اوپر او باسی نو ال با صفائی کی گی چ کوے کی مگ او پیشو پرتی تے اوپر او باسی دا او با صفائی شی را شدی ٹویل تا اس را دا کیمری والا ما سرکا
برا دا ټول پیپونه بدل شوی دی دی سره نه دی بدل شوی ټوویل سره خاص کم پیپونه دی کم ټوویل دا داشاته ټوویل دی جی ٹھیک شو جج بنگلی والا ټوویل دی زما کور په سلور سیکنډو کې دیتی او په کور ته بغنده او برازی کنه راضی دا کیمرا مخامخ ده د سیاستدان غونتی داوی نه کوم چې دا خبره دو دا جمعات ته بلاړ شو ک جمعات کې صفه او براتلی دا ټول حضرات په میډیا و دی دی وای مفتی صاحب سره غپ لګی نکاسه سه صورتحال د شیخ آباد ته تریوم یونین کونسل د مفتی صاحب جی جمعاتونو دو گند نه ډکو نتیازې پکې ولاړې وې دومره برنه چې کما ته نه یونین کونسل و برازیا دل تستاسو مم دک صورتحال جی ما خو تاسو ته یو ارزو کو کنه چې زه په ناظمانو او په کونسلرانو صاحبانو بلچی واما نو دینه معلومیږي چې ڈبلیو ایس ایس پی والا سره کارکردګي نشته کنه چې مال راشد خا د خوبې پاسولم دا صاحب نسته د خوبې پاسولم مل ولی ویجی د عظیم صفا کو مل ولی د صفا کو ما ته وی پرون تاسو جمعه کې ډیره تیزه خبرې کړې وې نو مل ته خوده انصافدار دا زما د کور مسله خو نه ده دا د علاقې مسله ده ما ولی پاسې زج په ممبر خبره کوم زه خود ټوله علاقې خبره کوم دا خو خودنی د پاره زنه کوم چې ما ته کیمرونی سي دا دومره حقیقت ته دا سمره ما شومان بیماران خدا کوئی مفتیان صاحبان وی پولیو نه چي یره تاسو یقینو کې کلم چې پولیو والا راضی ما ته زنانه وی مفتی سي ویډیو در لکم مل دا خدای انصاف دار دومره ویډیو غانې کوي دومره ویډیو غانې رشتہ را لګه وی گسنګ چل کور کې می پلان جاړوي خپل ما شومان ته نو دی له خو تکړه دی چې دا مفتی سه ویډیو کوټوري دنیا ته وخایې چې یاره ویډیو دا د پولیو کتری واچوري خو کزما بچی لاړ شي زلاړ شم دې ډیسپنسری ته دې دی وی چې ماره د سیرپ زما ماشوم سینه خراب ده د ته سیرپ ور کړی زما ماشوم بیمار دی وی شو د دې خکیر کړی دی وې زمونږ دی یقین وکړه دا غ ډیسپنسری دا دینه سره جوړه ده سره دا ډاکټران چې دی خدي ووري په میډیا باندې ټول راز دې زنانو سره غپ شپ لګی ځانې به حیا کړی دی دې زموږ زمواري دي کې نشته 234 ډیسپنسری ها دا حقیقت ته لکه دغه صاحبان ناس دي د خان صاحب زه یقینا زه د ډیر اپریشیټ کوم وجه دادا چې د تما سټیم ویلې دي د راغلې د خپل منډې تړې وای خوشولې خو بازي سيزونه د چاغه حقایق دي ورته مالک واجب صاحب سره چې کله وټونه غوښتل کېده نو زما کوسي تما له راغلې دي مفتي صاحب تاسو تاون پکار دي ٹھیک شو دا پینزو کالو کې نه په ګرمۍ کې او نه په یخنۍ کې ګیس راغلی دی تر اوسه دغه هغه یخنۍ اوس هم ګورئ راشي زموږ په کور کې کولی بلیږي ټول هر څه تور شو نو دا د ګیس ذمواري نشته صرف ینټي باچې ناظم صاحب په سیمه سهار ټیلیفون وکړو مل تا خو میډیا ته وویل چې سهار را پاسئ نو بغیر ماچه سبا ګیس بلیږي ما ورپسې ټیلیفون کړو نو ما ته وی مفتي صاحب په شرمونو شرمېدو موږ هم په چل نه پوهېږو نو زه خو په دې نه پوهېږم چې ملک واجد صاحب زما ایم پی اے صاحب دیدی ماتا دیدی گینٹی واچی نو زخو خوشحالی کم چیو کاروش خوش نکی گی دی سر بوس سکے خدی را بوس سکے چیو کار خونش ہو کن مرک واجی سب سر زما دا علاقی اہمیت نشتا اوٹ را گختر اوڑا دی رات لیش ماتا ہوئی چی مفتی سے مالا اوٹ را کا زور تاویم بلکل زدی خواقو یر جی عجیبا خبر ورطا داو کم مونگ دا سی گیری گو یو زن ماس خوتن کی بلدیاتی انتخاباتو کی نہا کسانی ہو زیر آگر یو خرا کوئی دا مفتی سے بوس سکی ہری پاٹھے والا را گرے چې مونږ به کو لاس موچت کو مل خدای چې کم ستا پکې خوخت یغه کامیاب کې ګورجی خبره ده کرا مونږ هم پچن نه پويګو زه دا ویم چې هغه ټیم کې ته په سم لګي ته گاډم تا سره خلک راغا زنده باد نور کې اوس تر ترامیم شول اوس به کو سره صرف سلور کو سره مې یو اقلیت به اقلیت به نه راځي خدا سلور الله دې وکي زه دې ویم دې وې تبدیلی کنه ماستر راولي ماستر داخله کوئی د مولیانو تعلیم نشته ودي په اقتدار سکی ماستر راولي اول بدا مفتی سی ولا دبله مې دې دبله مې دې زوی مجدی دې زو خیمه ماستر مست دې ډیر شکریہ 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 یو دمی طرف ته زو دمی ناراضم بیا واپس تاسو سره خبر جاری زو ګران کتر کو خبرې د یونین کونسل نوتی جدید اوسې دن کې خلکو سره روانې دي ډیر تردید لی دي شکایات زیات دي شکایات ادارو نه هم دي خپل ګلې شکوې هم دي خبر به جاری ساتو وړو کې شند مخلو واپس راځو خلکو سره خبر جاری ساتو پروگرام په آخري حصہ کې تاسو ته یو هر کله
خلق زیات تی خبر کول غواړي کوشش وکاو چې خلکو سره زیات نه زیات خبرې وکړو سبل غواړي جی مختصرا لاونته صورتحال سره سکولونو حواله سره په یونین کونسل کې سرکاري سم سکولونو دي بسم الله الرحمن الرحیم ټول کې مخکې تاسو شکریا دا کوم چې تاسو دې علاقې ته راغی مرګرو ټول خبرو کې خو نه چا په سکول باندې صحیح خبر وکړه سکول چې کم دی دا یو بنیادی دغه چې کم دی هغه د شهري حق دی دا زمونږ ازمان کوستران صاحبان ناست دي او ټول چې کم دی تعلیم یافته دي دوی چې کم دی په دې سکولونو باندې اړو څه دغه نه دی کړی چکن بیلنس نه دی ساتلی نه چې کم دی ایجوکیشن ډیپارټمنټ دغه طرف ته څه مخه کوي نه چې کم دی انتظامیه چې کوم ڈی سی آفس والا دي هغوی په دې سکولونو باندې چکن بیلنس ساتي جی ہائی اسکول شته دغه کې د جینو کوه دغه موجوده دینیز دی علاقې کې بالکل د جینو کوه هائی اسکول نشته یوه منځل کې معلوم نشته دی دا نه قانون نشته دی اچھا سکول دې څنګه سکولونه دي کنه جی پای پای دومره رشته چې د کی چې کم دې زین نشته جی صحیح ټیچران هم په حساب نه پويږي چې دې دې سره موږ سو کو جناب پرایمری سکول نه چې کم دي کنه کم سکولونه چې دې اجازه ته موږ دې علاقې نه ډیر زیات لري جی مطلب ستاسو په علاقې کې پرایمری میډل هاي سکول نشته جی واه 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 بالکل نشته جناب په دې باندې یو ناظم صاحب یو کوستر صاحب خبرونه کزم ګم پی ایس صاحب هم یې مینه صاحب دا صحیح صاحب دا هډیر د افسوس خبره ده پدې علاقہ کې یونین کونسل جدید کې ندا لکانو ندا جنکو سکول نشتا ایک لاکھ آبادی دا ماتم کو کسو کو زغه نه پوهیږم پدې خبره دا ایک لاکھ آبادی دا پرایویټ سکول نه دی کنه پرایویټ سکول ډیر دی سرکاري سکول کم ذکر سرکاري سکول جی اخو نوتی کی دی هغه سر کی دی جی اثر کی دی هغه سر کی دی ونی بابا سر کی دی پرایمری دی میډل دی میډل میډل دی 31 سر راځي جی هغه صحیح شکر دویم نمبر چې کوم مسایل دي دا ټیوبل چې کوم پریشر دی جی پریشر ماشين چې کوم دی هغه ناقص دی جی مکمل دې کورونو کې تاسو لار شي وګوري بمب کولاو کوي یو کې مو وبو ناراضي په خپل وبو ناراضي جناب صحیح خامخا دا ماشين مو ورته لګین او الوب ناراضي صحیح شو جی دا دویم مسله ده چې دا ډیره ضروری ده صحیح زمونږ د خلکو هم دغه یو شکایت دی کوسترانو غریبانو ته هم دا شکایت دی او زمام دا مطالبه ده د صوبایي حکومت نه د ایم بی ای مینې صاحب نه چې دې دې کې کوم ټوبېلې دي مهرباني دي کې دې دې چې کوم ریپیرینګ وکړي زه اکثر چې چرته زم زروړم به د سکول ته پوس کوم خو ما ویل چې زب اکثر ما ته وي ته ان شو باندې ته خبره کوم چې برګ نن اخر کې تر هغه ګوره ما مجبور شوم ما د سکول خبره وکړه زما د علاقې سکول کې چې خبره ونه کړه سکول باندې او سکول نشته نه خپل ځا سر نوٹ کړو زنده‌باد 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 مختص ورپسې چې دا او کو چې کوم دا پیپونه دي ټول مرګري چې کوم دی دا ټیک وي زما دې رور په ثابت خان خبرو کې چې مون دغه بدل کړی دي نو زه خو نه پوهیږم چې دا کوم دي کې بدل کړی دي مونږ ته دې هغه زیو خي مونږ مو سره لاړ شو چې دا بدل دي سپی بدل کړي دبليو اس بي اس اس پی والا بالکل چې دلته کې یو سو پیپونه بدل کړی دي کې زه د دې تاسو نشاندهي یو کې ډیفینیټلی دا به هم نوٹ کې براشي 12000 تاسو بدل کړ 4000 دی کړه ما جی پرسنلی ما پرسنلی خپل زر تو قدمو کې درته خیم راشه جی دا کیمرا راو دی 100% پایپ پاتې دي چې هغه بدلول نه چو کې درته خیم جی 60% پایپ نور بدلول نه پرسنټ دی جی پرسنټ دی پری دی پرسنټ ایز کټز میټر نو سنگ راغلی هم دغه چې مسله خو بګوت شي کنه چې دا ایشو ده جانی دا به د دې زموري ده دا به دی بدلی دا دې زموري ده 100% خبر هو کنه چې دې سې کې نه دی بدل ور پسې زمواري زمونږ هم دا صحیح مونږ ته پکاري شي ټیکسونه ورکو دلته چې کم دي زیات تر ریکوري پورې شي د ډبلیو سی سی دا وایي افغانان زما ټول زما مرګري دي زما مشران دي زمونږ سره دلته مړي ژوند دي دلته زیات تعداد افغان مهاجرین دي هغه ټیکس مته په دایره کې نشته دا سی سی ات نشته دي نه یې پکاري ګورنه کې سیږي حکومت ته پکاري چې ودا سلا عمل اختیار کی چې دا کم کری ګورنه دي نه دیم ټیکسونه واخلي صحیح شو اخر ټیکس دغه کې راځي صحیح شو مهرباني ډیر مننه دې یوت کوستر مختصر ټایم بالکل شارټ ته مثلا جی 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 وای وای
زوی مچ دا کم ٹیوبل ما تاسو خبرو کا مشینی کمزور دی پریشر کم دی دا بدلول پکاری ریل وی ایس پی سی مشران ناسی دا ایم پی ایس ایف دا نمائندہ سیب ناسی زدی په نوٹس کې دا راوستل غواړم دا اهم کسان دی دا موګه د جدی ته ویم چې دا ټیوبل دا مشینونه بدل کی پایپونه دی بدل کی سکولونه باندې دی د ایکټیو کسان راوړي ایجوکیشن ډپارټمنټ نه تاسو کې چې تاسو ولې نه ځی بل خبر دا دا چې دا ڈی سی افس نه زما دا مطالبه ده دوی دا خبره وړاندې کی هغه ته چې دلته دی راشي په دې ملاوټو باندې دي چې کوم دی یو ایکشن والی کوم ځای ملاوټ کیږي دلته ملاوټ د مختلف په دې هوټلو کې بازارونو کې په سمر چې کوم شیزونه دي ټولو کې ملاوټ دی په والا شروع روټو والا شروع ریټونو باندې ایکشن والی دوی دی باقی دلته لکه چیکن بیزنس کې ماته روزه زما دی علاقه کې 40 سال شو چې دلته اوسېږم ما چاته یو ټیمونه کته د ډی سی افس والا یا د هیلت افس والا یا د ایجوکیشن افس والا چې دلته راغلی وي او په دې خلکو باندې هغه چیک اینډ بیلنس ساتي دلته چې کوم دی زموږ روډونه واړه دي زما تایر خان بیسټ فرینډ دی زما ډیر زبردست مرګری دی زه غوښتم چې کوم په اړه خبره باندې هغه ته مې یو ریکوست دی چې دلته چې کوم دی ریډیو دریږي یا په دې لارو بې ځایه د ریشي ټریفیک مسلې جوړې شوې دي باندې د زما ډیر مننه یو کوسن تاسو راځي مختصراً بھائی کے دو بندے اور ہیں مختصراً جی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان محمد علی دے یو سی 34 وارڈ 1 یوتھ کونسلر ایم حاجی ابرار زوی ایم مرمون ٹول مشران خوڑے خستہ خبر ہے کہ خاص طور پر دا ڈبلیو سی پی بارے کی دا پولیو بارے کی لوکل گورنمنٹ ایکٹ بارے کی زو پکی یو سو خبر ہے کوما اسپیشلی دا خپل دا یوتھ دا پارا زمون چکم دا علاقے دا یو سی 34 یوتھ دے دی دا پارا سکول تاسو څنګه خبر ہو کہ چیو سکول ہم نشتا دی اوس ریسنٹلی ایس ایس ٹی پوسٹونه راغلی پی ایس ٹی والا پوسٹونه آئی کې چې کوم علاقان سلیکٹ شو یو سی 34 نه آئی غریبان یو کس یو سیکٹری پسې ګرځېده چې زم کم سکول دی ځکه چلته ایس جی او ورته ویل چې تاسو خپل سیکٹری نه لیکل روړی او ته هغه په مطابق به تاسو موږ سکول کې الاٹ کوو کم پوزیشن دی نو آئی غریبان پوهېده چې زموږ یو سی 34 کې چا نه موږ لیکل والو دلته یو سکول دی زموږ د ټینګ کیسری هغه هم بند پروت دی رائے حق پاټه کې 2007 کې جوړ شوی دی عین پس د سکول بند دی بالکل بند پروت دی دا ټینګ کیسری دی سر صاحبان سکول دی بلال کالونی کې بلال کالونی سکول بند دی بالکل سر ہائی دی پرائمری دی ہائی سکول گلاباد چوکے تیر کری دی دسی یو خپل یو اخلاق ول الله پاک ور کړی دی طاهر خبر کوي بالکل طاهر بھائی چې کم دی یو دسی اخلاق دی زکه چې هغه بدی لاکی ټیم تیر کو او دین علاوه چې کم ز خپل ناظم سیب توي مشرم علم زیب سیب دی دی ته پکار دی چې خپل اجلاسونه مان رغواري اي کدا ایس چوم رغواري اي سيم رغواري دبليو اس اس پی والم رغواري اس جي او وغيرها ټول رغواري چې خپل د لاکی مسائل خورته پتو لګي پنځه میاشتې شپږ میاشتې اته میاشتې اجلاس نه کیږي نو اي خپل مسائل څه خبر شي مرګر لور کې دی اچي جی بسم الله الرحمن الرحیم زما نام شهزاد محمد جنرال کونسلر ما او الحمدللہ دستا سو ډیر شکریا ادا کوم جی خو وخت مناسبت سبا ز مختصر یو سو خبرې به مختصر ډیر مختصر ټایم دلته کې یو د جنازګا ډیر سخت ضرورت دی جی جنازګا یاد ساتي دویمه خبر ادا ده چې کم دلته کې د ګیس او د بجلی کم ادا ده د بو کم بلونه راغلي دي هغه انتهایی ډیر زیات دی چا پسې 10000 15000 روپے راغلي دي دلته ټول غریب خلک دي هغه پیسې هغه نشي فولډ کولای نو کم سے کم د دې یو دغه طریقې کار رئیس تل په کار دي خلک کنفیوز دي چې موږ کوم رائے اختیار کو آیا دا په بلونه موږ جمع کو که جمع نه کو هر سړی بتاګه کې مطلب دې مشکل کې گیر دي ابله خبر ادا ده چې دلته کې د سکول کم خبره دي رور وکړه دا انتهایی ډیره ضرورت ده جنہ کو های سکول هم پرائمری سکول کې په دلکانو وي نشته الکانو جی فاصله کې ډېر کافی فاصله کې دي یونین کونسل کې خو نشته کنه دلته نشته دي 34 کې یو سي 34 کې نشته دي جی اچھا ٹھیک شو یو سي 34 کې نشته دي نو تاسو به ډیر مننه وي تاسو دا خبر مونږه مخ کې یو سي جی سلام خوشاله ٹھیک شو ٹھیک شو مرګره لور کې دي مرګره خبره کول غواړي دي مرګره لور کې مختصرا بسم الله الرحمن الرحیم زمان مستقیم دي او د نوتی ټین کې سره اوسېګم یو زما دی ټولو مشرانو ټولو نه دا ریکوست دی او دا ګیله ده چې زما په روډ دی نو سیګي او نه پدې دا دی تیریږي راځي زی راځي نه کم روډ دی چارخانه روډ چارخانه روډ سره مسلې دی مسلې دی چارخانه روډ باندې جی تیر حکومت نه زمون په نالې باندې کار شروع شوه دی او بیا بند شو بیا شروع شو بیا بند شو ایم ایس پی خو نه کړه کار ساسو په نالې باندې یاره جی ایم ایس پی دی جی
بوڑھاگان آگا روڈ پری دی بیا داسی پا گلبرک پا عزت خان شکر تاوی گی دا زمان دلتا چی سمرا مشران دلتا پا فرن بای ناسی دا دیو پا آگا لار باندی اسی دی انالا سمرا کدی نتیار نشو دا تیر حکومت نشو رو شوی دا پینزک آلا آگا حکومت تیر شو او دا دی اس بیا دی حکومت سمرا مدد چرا لدا بیا شو رو نالا تیار نشو نالا تیار نشو یو رشک چی روانی سیکل ورسرا نالا کلان دی غرزی گی او اس قسم سوک دا غیر خیال نساتی او دا دی اغلار ندا دی تا زکا پتہ نیشہ ند دی پاگا تیری گی زکا کچھن دا پوسکا والا دی مشرانو یو اغلار نا چکم زماد علاقے کونسلران دی یا خود دی بیخی نا کس دی یا وینانی شکولی یا سوک خبری تا غوگ ننیسی دی دی پخپل کسم اخری چاگا دا نیر نا زیادی اوبا پا گروانی وی او یو کس دا ایشو نو چھتے سید سیب لورکا سید سیب کوئک دیر شورٹ ٹائم دے منگ سرا علاقہ کے خود اسکول نشتہ اپوزیشن لیڈر ہے تو پورا بے خبر خبر رکھے ستا علاقہ کے اسکول نشتہ ہے ستا علاقہ کے معشومان بیماران دے ہیپیٹائٹس کار دی پیپو نے ندی بدل چوی 4000 پیپ دی بدل کو تجاوزات تو بھر مار دے مطلب دا ہو زویم چے ٹول نہ زیاد مسئلے دی اپوزیشن لیڈر ہے تو دی ناظم اعلیٰ چے خپل پہ حلقہ کے آگے دے غٹ ڈرین جوڑا وہ لیشی تو ولی نشی کولی تو فنڈو نے نشی ولی ناغستے دخار خبر ہو کے او یا موچی نے دا خپل سپلیش لی دلی اور صورتحال دا دے خار خبر ہے کہ خستا یونین کونسل تمرا بد حالت کے دے بالکل جی دے خبر خوزہ بالکل اعتراف کوم زمونگا جی سابقہ دے نا دوز علمخ کی یو ایم پی او ابراہیم قاسمی سے آگی پا دے نوتے کی یو پلاٹ واغستو جی سکول دا پارا لکون روپو باندے پاگے باندے بیلڈنگ گو درے دو اور بد قسمتے نا دی چی کم دے ہینڈنگ ٹیک اوور نکھے جی آغا بل ابراہیم قاسمی کم سکول ہو دا کم سے کیو دا چارخانہ روڈ باند جی چارخانہ او دجینا کو سکول ہو دا الکانو جی ہائی سکول ہائی سکول انن پور ایکٹیو نہ شو او سب پور ایکٹیو نہ شو جی سو کاغستو تا تیار ندی دا حکومت پہ لکون روپے جی نقصان شو او سب پور بد قسمت ہے کہ زما دا یو ہائی سکول دے خواغا فنکشنل ندی مون سر چکم پ یو سی 31 کی تقریبا 15 سکول ندی یو سی 31 کی 15 سکولوں دا لکانو دا جینا کود والا میکس ہو صحیح خو زما پا یو سی 34 کی یو واحد ہائی سکول چدا کم دے جوڑ دے خو سا پوری دے تا لکان شفٹ شوی چارخانہ روڈ باندے چارخانہ روڈ باندے دا جینا کو خو نشتا ہے دا جینا کو بالکل نشتا پرامری ہو سکول نشتا جی شارٹ آخری کوسچن آخری جواب جی پیپو نا دیر خراب دی دا بس کلا بدلو ہے معشومان بیماران چول پیپو نا خو جی زمگا نازمانو پخپلو ستا دیر بدل کری دی نازمانو ڈبلیو ایس ایس پی نا دا ڈسپنسری چے بد صورت ہے ڈسپنسری جی رینٹل ڈسپنسری دا 15,000 روپے رینٹ ورکئی گورنمنٹ لپکاری چمگلے سرکاری ڈسپنسری دلتا منتخب کی جی گو سب پورے پیو ڈسپنسری کی دوائی نشتے دیر دیر مننا سید ظاہر صاحب رحمان افضل صاحب تاؤ سر انشاءاللہ ستاسو یونین کونسل کی ملاقات کو ولتا خبر بم کو دیر مننا تاؤ سر آگے سید ظاہر صاحب سمنا چی ملمان را گلی دی ستاسو در ٹولو ٹولو دیر دیر مننا گران کتن کو یو سی نوتیا جدید مسلوخ کار دے نم جدید دے وہ مسلوخ کار دے کم مسئلے میں خطر آلن اڑمبے مسئلہ ٹولنا اہم چاہے باندھے زفو کا ساتھ اسکول نے بالکل نشتے دا مہم مسئلہ دا چکم اسکول دے آگا کل فنکشن کی با دا مونگ پروگرام کا ولو مقصد ہم دکھا دے چھے ایشوز میں خطر آشی اوبو پیپو نے سب بدل دی زیادتر بدل نہ دی زیادتر صورتحال دا دے چھے ہیپیٹائٹس مرض کو رشوے دا کم از کم دے حوالے سر کاروشی تجاوزات ابھر مار دے ملاوٹ زدہ چیزوں نہ خرچے گی بد علاقہ کے کم از کم دے باندھے دے فوکس ہوشی جرائم صورتحال دیر خراب دے کوشش کرو چھ واجد خان راشی آگا دے پروگرام کی اگلی شرکت وہ نہ کو جرائم صورتحال باندھے کلب قابو ساتھ لی دویم پدے علاقہ کے کم شک کی گی رازانیاں نے کی گی ڈاکتیاں نے کی گی اور بیا نشاور شزو نہ کل عام خرچے گی کم از کم دے طرف تھا پاملرن دے اکڑی شی ننی پروگرام نہ دمشق فورم پورے ٹیم خپل قربا سید شبیر شال اجازت اور کے اللہ پامان